وهيګم حسنا چې وړې وران شو لې ګلشن سلګې کړې ډېرې ملاله زندګي لمن سلګې کړې ډېرې ملاله زندګي لمن لکم پچنا د زنن بیا وکم پښتنا باور دی وشا چې مزړ ګینو په وتو شتل ګوګلا باور دی وشا چې مزړ ګینو په وتو شتل ګوګلا آزاد کشمیر د پټ عزت لا تخمنانو نه کابل خفا ولي عظمت شوی افغانان دی پتو زلا خفا ولي عظمت شوی افغانان دی پتو زلا ازبک هزارا یا تاجک یا پختانو ارمان بایتر ستا استقلال پروندانو کامیاب زکو چې ټول خویونه درانو کامیاب تکو چې ټول خویونه درانو حالات بدل شول ورونه جنگي کې خپل منځو کې او تر بل حالات بدل شول ورونه جنگي کې خپل منځو کې او تر بل آزاد نشي نور دبات عزت لدخمنانو مكابلا خفا ولي عزمت عشوي افغانان دي بسوزلا خفا ولي عزمت عشوي افغانان دي بسوزلا راغلي تاتا نم دروغ بويا ممرانا خطا پر نشي دا غدی ټول دوکا بازان راغلی تا تا نن دروغ بویا میمران خطا پر نشي دا غدی ټول دوکا بازان تعمیر بدی سم خپلا کوي بیا ابدالیان تعمیر بدی سم خپلا کوي بیا ابدالیان آصف ملی دو چې الله تخپل ټنګګر ولا آصف ملي دو چې الله تخپل ټنګګر ولا آصف ملي دو چې الله تخپل ټنګګر ولا آزاد بشینو د پات عزت له دښمنانو نه کابل آزاد بشینو دبات عزت لدخمنانو نکاب اللہ خفا ولی عزمت عشوی افغان بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ ملګرو لایب خبرونه د سره شیر کې د تلیمان غمای کې لګستون زړه هغه پورې چې اواز نکاس کی کا اواز صحیح خمات ہوئے اللہ پاک تاثر رکھو کی لائف پرونے کرا سر ملما محترم قاری صاحب سعید خوست ہے موضوع مدے مظلوم افغانانو شہادت رسول دے کابل دے مزدوری و گڑا گئی ادارے لخوانا اغه مزدور غوډاګي بلواکا بیواکا د سیاهي مزدوران چې تاسو راځه لګیا دي او د مظلوم هوادوالو اوینته وی او زلبیا شروع دي ته کړه د چې مظلوم هوادوال شهادت رسول الله خبرونه شیر کړي تر هغه پورې چې خالي صاحب سعید خوسته مون سره راشي په دې موضوع باندې خبرې وکړو د تاسو جای خدا د چنن بیا غسک شویان فل رائټان د غرب پالی سټی هغه بیا راجګیږي هم دا موضوع باندې ډیر وړه خالیګا چې دوی پیدا کې هم د مونږه هوادوال وطنوال دا دوی ته د مثال په توګه ګرځوي او د دوی خپل جنایتونه خپل جرمونه
خپل وحشتونه په دې باندې دوی بیا سترګې پټوي، دا بیا دوی ته نه ور په یادېږي. نو زه خو حیران دې ته یم چې که رښتیا واقعیت تاسو په افغانانو باندې زړه خوږېږي، رښتیا افغانانو باندې تاسو زړه درد کوي، نو خاموشي د څه شي دپاره، په کوم شي باندې تاسو خاموشي کوئ؟ خو که وحشت وي، نو نن په بغلان کې موږ له ثبوتونو سره راځو، موږ د چا پروا نه کوو، بې ثبوته کار نه کوو. یا تاسو داسې یو کار کوئ چې هله پلان کېږي که طالبانو درمن سوځولی، مشهور رسنۍ دا خبرې راواخلي. زه دې ړندو ژورنالیستانو ته حیران پاتې یم، هغه طالب چې تاسو یې د سیاست لایق لا نه بولئ، وایي په میراب کې د کینې بار دې نه راوځي. طالب پوه سوه، ممبر یې پوه سوه، طالب پوه سوه، وظیفه یې پوه سوه. نن هماغه طالب په سیاست کې، په نظامي ډګر کې، په اخلاقي ډګر کې، په هر یو ډګر کې تا ته ماتې درکوي، مطبوعاتي ډګر درنه ګټي. دا د تاسو د ماتې په معنا باندې ده چې تاسو یو شي ته کمپاین کوئ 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 کوئ، بالاخره هماغه ورک طالب جان در پسې راجهېږي او دا هر څه در پسې بربنډوي. نن به هغه خلک چې په هماغه درمند کې دوی وایي چې دا درمندونه یې سوځولي، هغه عکسونه او دغه ویډیو سره مقایسه کړو، هغه د منطقې خلکو سره به مو وګورو، ویډیو کلیپ هم برابر کړی دی، هغه به درته وکړو. رسنۍ لږ اشاره مه کوئ، لږ حیا وکړئ. طالبانو تاسو ته دا نه دي ویلي چې ورشئ د منطقې حالت ته نږدې وګورئ، که تاسو د یو چا درمن دومره مهم وي نو ولې هلته راپور نه جوړوئ؟ طالب ځي له ولسي خلکو سره هلته خاټې کوي، درمندو سره ټولوي، په ده باندې چې د تا نه هضمېږي او ته دروغ وایي، ته څه فکر کوې چې طالب به یې تا په وړاندې نه درېږي؟ حقایق دا. نن مو په بغلان ډنډي غوري کې کوم وحشات کړی، کوم ظلم مو کړی، پرون مو په غزنی کې څه ونه کړی، دې نه مخکې په هلمند کې دا د یوې ورځې هغه وحشتونه دي چې تاسو یې کوئ، دا د هغه یوې ورځې ظلمونه دي چې تاسو یې کوئ د یوې میاشتې. هلته مو وزارت داخلې نه د فساد بویونه راجیګ شو، هلته په هر کې د فحشا بویونه نشئ کولی حکومت، موږ ځکه در پسې راجیګ شوي، ستاسو د موږ حقوق نه شئ ساتلی. تاسو خارجیانو خارجه پالیسي تاسو په لاس کې نه ده، د امریکا نه تاسو آزاد نه یاستئ، د هغوی روزل شوي سپي یاستئ، او په مظلومو افغانانو مو هېڅ زړه درد نه. تاسو د واشنګټن د ساتلو لپاره په کابل کې جګړه کوئ، تاسو د واشنګټن د ساتلو لپاره کابل د افغانستان مظلوم ولس په شهادت رسوئ. هغه ماشومه چې په روغتون کې په بستر پرته ده او مور یې په شهادت رسېدلې، د کور اعضای په زخمیان شوي دي، پلار یې شدید زخمي ده، دغه ماشوم نجلۍ په سر، په لاس، په پښو څو جایه لګېدلی، د افسوس جای ده. نن کې ټولې رسنۍ خاموشه دي. نن مزدورو رسنیو تاسو ته باید سبق درکول شي، مزدورو رسنیو تاسو باید ټارګټ شي، تاسو د هر تلویزیون د هر اخبار او جریدې ژورنالیستان باید مجازات شي، ځکه چې تاسو د مظلوم هیوادوال آواز نه شئ اوچتولی. تاسو یې لا د ډمو او د سندرغاړو ستاینه وکړئ، تاسو یې لا د هغوی د مرګ خبر راکړئ، تاسو یې لا هغوی ته د مډالونو خبر راکړئ، چېرته مو سندرغاړه د صلحې سفیره، چېرته مو سندرغاړه نورو اپلاتو باندې اخته وي. نو رسنۍ د معافي کېدلو نه دي، په نننۍ جرم باندې د بغلان د ډنډي غوري هم رسنۍ خاموشه دي، د لوګر د سرسنګ د منطقې د هغه دهقان خبرې به هم تاسو واورئ، او هغه د طالبانو همکاري چې ورسره وه هغه به هم تاسو واورئ. الله خپرونه کې محترم قاري صاحب سعید خوستی به تاسو ته جوابونه ورکوي. قاري صاحب سعید خوستی که زموږ غږ اوري، چې الله خپرونې ته راشي او تاسو ته مخاطب شي، نو موږ به چاته اجازه ورنه کړو چې هغه زمونږ د مشرانو په سرنوشت باندې لوبې وکړي. هېڅ چاته به اجازه ورنه کړو، او موږ ویښ یاستو. رسنۍ تر اوسه پورې لا د تاسو په انحصار کې نه دي، اوس د رسنۍ انحصار موږ مات کړی ده، او د خپل د دغه درون ځورېدلي او ویاړلي ملت په مرسته په همکارۍ باندې موږ به هېڅ چاته دا اجازه ورنه کړو. دا موبایل سم کړه محمده، هیچ چاته به اجازه ورنه کړو چې د موږ په سرنوشت باندې لوبې وکړي. محترم قاري صاحب سعید خوستی چې راشي خپرونې ته، زه به تاسو راجیګ کړم. که څوک سوال لري
مهرباني دي سوال لخ په لکی مایک باندې کورور مایک باندې مایک باندې لخ باندې لایو خبرونه ته دراتلو آداب به تاسو زده کړئ مشکله دې چې تاسو راځي اکثر مایکونه موږ نشو بندولای هغه تاسو په خپل باندې بندوي. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ محترم قاری صاحب سعید خوستہ لائف پرونے تب خیر رہا لے قاری صاحب محترم دیتا سا آواز نشتا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. وعلیکم السلام قاری صاحب دیما مایک نہ ڈبل آواز بے ترازی میرا بانی ہوکا مبین صاحب تاسو ته ټولو قدرمنو لیدونکو او اوریدونکو ته سلامونه وړاندې کوم. د نن ورځې د لایف موضوع خو چې دا هغه د سی آی ای مزدوري ملیشیا لا هم د ولس وژلو ته دوام ورکوي. د نن ورځې هغه کومه ویډیو چې دا ډېره دردونکې ځورونکې ویډیو ده چې د سی آی ای ملیشو په یو کور بمبار کړی ده. د کور نه یوازینی هغه بیچاره ماشومه پاتې شوې ده ژوندی پاتې شوې ده چې هغه د هغې ویډیو واقعا چې بیخي سړی د کتلو توان نه لري سړی نشي کولی چې هغه ویډیو سړی وګوري د ډېر درد او ډېر د غم د وجې نه. بیا هم د موږ تاسې دنده دا ده چې د دغې وحشتونو د دغې درندګیو څخه پرده پورته کړو او ولست دا هر څه واضح کو ځکه د سی آی ای د ملیشو د وژلو دپاره د دوی د منځه وړلو دپاره موږ ډېر دلایل لرو ډېر لاملونه شته چې باید دا خلک ووژل شي دا د منځه یوړل شي د دې دپاره چې د ولس اذهان روښانه شي ولس وپوهېږي. موږ د دوی دغه وحشتونه ستاسو سره شریکوو دا د دوی وحشتونه په دې خاطر د تاسو سره شریکوو چې تاسو د دوی هغه اصلي څیره وپیژنئ د سی آی ای د مزدورانو اصلي مخ تاسو وپیژنئ تاسو ته د دوی هغه اصلي څهره معلومه شي او تاسو په دې سره خلاص شي چې دا ملت او طالب چې د دې خلکو په وړاندې ټوپک راخیستی ده علت څه ده ولې د امریکایانو سره وربند کیږي او د سی آی ای دغه ملیشو سره وربند نه کیږي علت دا ده چې امریکایانو خپله ماتې ومنله امریکایانو په دې سر خلاص شو چې نور دا ملت په وژلو نه ویل کیږي خو د سی آی ای دغه ملیشي لا هم د دې ملت د وژلو نه لاس نه ده اخیستی لا هم په دې سر نه د اخلاص چې دا ملت په زور نه ویل کیږي لا هم په دې ملت د واکمنۍ خوبونه ویني لا هم په دې ملت د واک چلولو خوبونه ویني او تر هغه پورې تر څو پورې چې دوی د دوی د سر نه دا خوبونه ونه وځي چې دوی په دې ملت واکمنۍ نشي کولای تر هغې پورې به د دوی په خلاف جهاد روان وي او تر هغه وخت پورې چې جهاد روان وي که چېرته موږ دا جهاد بند کړو دا خلک به نور هم خپل وحشت ته دوام ورکړي نور به هم دوی د دې نه ډېر وحشیان شي ځکه دلته دا جنگ دا د پټي جنگ نه ده دا د پولي جنگ نه ده دا د عقیدې د دین او د ایمان جنگ ده دا خلک په دې هیواد کې اسلام نه غواړي اسلامي نظام نه غواړي په دې خاوره کې جماعت نه غواړي په دې خاوره کې مدرسه نه غواړي په دې خاوره کې د الله د نوم اخیستونکی نه غواړي یو کور بمبار کول بسته کور دی منځه وړل ښځې ماشومان په شهادت رسول سپینګیری په شهادت رسول دا د سی آی ای د ملیشو تاریخ دی
امریکایانو مکه چیرته په عامو خلکو بمبار وکول، یو څو ورځې وروسته به یوه په ماته خوله هغه یوه بخښنه خو به یې وغوښته. تاسې دا 15 کاله چې دغه د سی آی ای مخلص مزدوران واک ته رسېدلی دي، دا 15 کاله د څوک موږ ته ثابته کړي چې د کومې عام وژنې بخښنه د دوی غوښتې وي؟ د کابل ادارې دفاع وزارت، د کابل ادارې ملي امنیت، د سی آی ای نورې مربوطې ملیشې 01 02 03 ضرباتیان، دا نورې ملیشې ادي په دې 13 15 کلونو کې په زرګونه بې ګناه افغانان ووژل، خو څوک دې موږ ته ثابته کړي چې په دې 13 15 کلونو کې یو وارې هم دوی بخښنه غوښتې وي؟ چې موږ نه بې ګناه خلک وژل شوي دي، موږ بخښنه غواړو. نو تاسې خپله قضاوت وکوئ. امریکایي ډېر وحشي او ظالم شو که دا د دوی روزل شوي دغه ځناورې ملیشې لوی ډېرې ظالمې شوې؟ زه وایم د سی آی ای نه، د سی آی ای دغه روزل شوي ملیشې ډېرې په زړه سختې دي او وحشیان او ظالمان دي. دوی د هغوی نه سخت د دې ملت دشمنان دي، دوی د امریکایانو نه سخت د دې ملت دشمنان دي. په تېرو 19 کلونو کې موږ ډېر څه ولیدل، د سر په سترګو مو ولیدل. اصلا اړتیا نشته چې په هغې دې د هغې په باره کې د استدلالو دلیل دې وویلی شي. دا هر څه واقعیتونه دي، دا حقایق دي، رڼا حقایق دي، سپین حقایق دي. امریکایان اشغالګر امریکایان هغوی په دې خاوره کې سخت ظلمونه وکول، سخت وحشتونه یې وکول، خو د دوی د روزل شوو ملیشو بیا داسې وحشتونه وکول چې د خلکو نه یې هغه د امریکایانو ظلمونه یې د خلکو نه هېر کړلو. دا یوازې امریکایانو افغانستان کې امریکایان نه دي، امریکایانو په ټوله نړۍ کې، په ټوله اسلامي نړۍ کې چې کوم نسل روزلی ده، کوم خلک دوی روزلی دي، هغه یې د ملت داسې دشمن، هغه یې د ملتونو داسې دشمنان ګرځولي دي چې سره انګریزان هلته دي هغې ملت دومره دشمنان نه دي لکه دغه خلک چې دوی روزلی دي د دې ملت څومره کلک دشمنان دي. دا خلک اصلا د ملت ته د ژوند کولو حق نه ورکوي. دوی په هغه وخت کې د ملت ته د ژوند کولو په حق قائل دي چې کله دا ټول ملت سیکولر شي، دا ټول ملت تامي شي، دا ټول ملت انګریز شي. که چېرته په دې ملت کې یو څوک هم داسې و چې هغه د دوی د اهدافو خلاف و، د دوی د تګلارې خلاف و، هغه سړی دوی واجب القتل بولي، هغه سړی باید ووژل شي، هغه د ژوند کولو حق نه لري. په مختلفو دسیسو، په مختلفو چلونو، په مختلفو نیرنګونو. مبین صاحب که داسې مهرباني وکوئ هغه ویډیو واچوئ. نن ورځې ویډیو کې وي، هیله مې دا ده چې د هغه ماشوم ویډیو واچوي. ملګرو تاسو لایې خپرونه شیر کړئ تر څو دغه وحشت او ظلم د طبیعت انعکاس ورکړو. دغه ماشوم په موږ او تاسو حق لري. مهرباني. دې ماشوم مور ورسره مور معلوم نه شي تورې دغه چاپ کوري بم واچو د جنت میر دی جرات می څو کسان زخمیان سو معلوم نه دی ورته ته ټول د خځې او ماشومان دی او دوه کان دی. دا به څو کلن ماشوم یې داسې زیاتې نه بچم نه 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 بچم نه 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 بس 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 دا دان دا دانن تاریخ وچو کدا دی سی تو پونو تاریخ وچو مهرباني وک خاري سه محترم. نو مبین صاحب سړی دی قتل وس نه لري، سړی دی قتل دی پار حوصله نه لري د دې ظلمونو د دې وحشتونو د دې خاري
یاو پښتنه چې دا خلک هم ډېر کوي په کمنټونو کې هم کوي او دلته ځینو خلکو په واټس اپ کې ماته دا اوس میسیجونه وکړه، رسنۍ ولې دغه لوی خیانت ته ملا تړلې ده؟ دغه ماشومه که چېرته د طالب لور هم وي دوی ته دا حق چا ورکړی چې مور یې په شهادت ورسوي؟ دغه طالب، دغه ماشومه که د یو غټ طالب قومندان لور هم وي فرض یې کړه، دا اجازه چا ورکړی چې د مور دا د مور له غېږې بېله کړي او مور یې په شهادت ورسوي، د کورنۍ اعضای زخمیان کړي؟ رسنیو دغه خیانت ته ولې ملا تړلې؟ دغه 40 کاله دوی په دې خیانت باندې ماړه نه شول، کله به طالبان دې ته ملا تړي چې تر هغو د دغه رسنیو ته داسې ملا ماتوونکي ګزارونه ورکړي چې تر څو د افغانانو امیدونه هغه د دوی زړونه پرې باندې یخ سي؟ رسنیو ته د خلکو ډېر زړونه راخري صاحب، مزدورو ژورنالیستانو ته، مزدورو رسنیو ته چې د ګوتو په شمار معلومداره خلک دي، ایا دا د طالبانو له واسه پورته خبره ده که طالبان زغم کوي لام ګوري چې دوی مبین صاحب ګوري؟ دا په افغانستان کې دا جګړه یوازې سرو انګریزانو نه ده کړې، دا جګړه څومره چې انګریزانو کړې ده په دې جګړې نیمه برخه بلکې د نیمې نه زیاته برخه همدې رسنیو کړې ده. رسنۍ مستقیما د جګړې اړخ ده، رسنۍ مستقیما د جګړې لوری ده، رسنۍ مستقیما مقابل لوری ده، جنگ کې ښکیل دي. که چېرته دغه ماشومه د طالب په مین وژل شوی وای، د طالب په برید کې د دې مور وژل شوی وای، دا ماشومه داسې پاتې وای، اوس به د دې ماشومې انځور د کابل د رسنیو د هر نیم ساعت هر 10 دقیقو وروسته به د دې انځور په ټولو رسنیو راتلی په مسلسل ډول. دا به د 5-6 ورځو دپاره د تبلیغاتو د پروپاګند دپاره دا مواد و دوی سره. دا رسنۍ د موږ رسنۍ چې دا د امریکایانو سره څنګ په څنګ ولاړې دي، د دې سیایې د مزدورانو سره څنګ په څنګ ولاړې دي، ولې به نه یې ولاړې؟ د دوی معاش د کوم ځای نه ده؟ د طلوع معاش د کوم ځای نه ده؟ د شمشاد د کوم ځای نه ده؟ د پژواک د کوم ځای نه ده؟ دوی په ورځ کې کومه ریخه لري؟ څه شی لري؟ دوی د خپلو کارکوونکو ته د معاشات د کوم ځای نه کوي؟ دوی دا دومره اعلی او قیمتي ژوندون، دا لوکس ژوند د کوم ځای نه جوړ کړی ده؟ په ولس کې څه لري؟ دوی ته کوم سرمایه‌دار پیسې ورکوي؟ د ملت پیسې دي ورسره؟ خپله دا خلک دومره غنیان دي، دومره د ملت د غم مړه دي چې په خپلو عایداتو په خپلو مصرف دغه دومره لوی کار په مخ یوسي؟ نه، دا هر رسنۍ په میاشتنۍ د میاشتې دا هر رسنۍ، دا څومره رسنۍ چې دي، که طلوع ده، که شمشاد ده، که کابل نیوز ده، که ژوندون ده، او که دا پژواک ده، که بی بی سي ده، که بی بی سي او ازادي راډیو خو پرېږده، هغه خو هغه خو چې د کوم ځای نه نشرات کوي هغه هم هغه کافي ده چې د کوم مرکز په کوم ځای کې ده. دا د موږ تاسې د هېواد داخلي رسنۍ درته یادوم، دا هر رسنۍ په اوسط ډول $10,000-$15,000 مصرف لري، دا هر رسنۍ. داسې رسنۍ دي چې هغه $40,000-$50,000 مصرف لري، دا د کوم ځای نه کوي؟ دا د امریکا سفارت ورکوي دوی ته، دا د برتانیا سفارت دوی ته ورکوي، دا د ایران سفارت دوی ته ورکوي. هر رسنۍ په یوه سفارت پورې تړلې ده. همدا دلیل ده چې دغه رسنۍ په جنگ کې خوشحاله دي، جنگ غواړي، د سولې په وړاندې ولاړ دي، ځکه که سوله راځي د دوی دغه کنجاړه او دغه اجوره کاټ کیږي. که دلته طالب راځي دا رسنۍ په مرۍ کې نیسي، د پلار بیا د امریکایي سفارت نه معاش نشي اخیستی، د پلار بیا د برتانوي سفارت نه معاش نشي اخیستی، د پلار بیا د ایران د سفارت نه معاش نشي اخیستی، د پلار بیا د هندوستان او د پاکستان د سفارت نه معاش نشي اخیستی. دا خو کنن دغه مزدوري د اجوره د دوی روانه ده، دا د سفارتونو نه روانه ده، او د جنگ لوری ده، په جنگ کې ښکیل دي. کله چې دلته دغه نړیوال صلیب ماتیږي، د دوی دغه ټول کنګري، د دوی دغه ټول چورګوړي به ماتیږي، دا به هر څه د منځه ځي انشاءالله. او بله مهمه خبره په دې منځ د لایف کې دا کوم،
د دې رسنیو او د دې امریکایي مزدورانو د دې خیاطانو دا د څو ورځې تاسو ته به یاد وي د غنمو موضوع راپورته کړې ده چې طالبانو په کوم ولایت کې غنم سوي دي، د غنمو درمندونو ته اور اچولی ده. هغه ویډیو هم شته قاري صاحب، که تاسو اجازه وي هغه به مو اچو بیا لاند، ځکه تیار به ویډیوګانې مونږ ښودلې د ملګرو نه، بیا په همدې باندې پوښتنې مو کړو. بالکل، او اوس دا کوم ملګری چې دلته دی دینه پوښتنې وکړه، بیا به هغې نه وروسته ویډیو واچو. صحیح نه دیشی پیدا. قیام حق، سلام علیکم و رحمت الله برکات مهربانی وکم. سلام علیکم قیام حق. جنرال صاحب مبین او کری صاحب، آواز دسلو دو. علیکم سلام او کری صاحب خوشی تا لحاظ زیاد سلامونه کوم. الله پاک دو کی چې قبول منظور شي. نو بس ډیر مدو شو چې تو سره لایف نیم رغله، بس خوشبختانه چې نن دې تو سره په لایف دو کې رغلم. نو دا کوم موضوع چې ډیره بهترینه موضوع مچولې ده، دا همدا موضوع نه ده. په افغانستان کې د دینه سخت سخت ظلمونه شوي دي، روزانه ظلمونه کیږي. نو دا د ولس لپاره پکار دی چې د خپل د دفاع په خاطر یې تصمیم ونیسي. او موږ خو خپل بېسواده خلک یو، کوم تعلیم نه لرو، حتی د دغې شوق هم نه لرو چې موږ ته بیا د طالبانو حکومت روسي چوکي به روکي، یا بیا د اشرف غنی حکومت چوکي روکي. د چوکیو خلک نه یو، خو موږ سره خاص دی اسلام او د وطن غم سره دی چې موږ وطن په امن وي. خو ما سره یو سوال لرم د کری صاحب نه، که اجازه وي یوه پوښتنه به وکړم. که کری صاحب اجازه روکي، مهربانی. خو پوښتنه دا دی کری صاحب چې زه چې کوم خپل معلومات لرم، نو دا د جذب جلب خلک چې دي، ډېر غټ غټ خلک دي، هغو سره په هغه کې دي خبرو کې دي، یعنې دیوالیانو په سطحه ورسره، د قمندانانو په سطحه، او جنۍ نفر چې زه پېژنم د موږ تاسې د خوست په منطقې کې، د جذب جلب سره خبرې کوي. نو زه دا یوه ویره لرم، موږ بې تعلیمه خلک یو، د چوکۍ شوق نه لرو. نو داسې وخت ورسي چې کله د اسلامي نظام روشي، بېرته به همدغه ځناوران، همدغه وحشیان په موږ نه سرپرست شي. زه په دې ویره کې یم، د دغې به ته څه اطمینان ماته راکړي چې مقصد بېرته بیا په دوی په موږ نه مسلط نه شي. محترمه، که چېرته دغه خلک د دې خلکو سلطه، د دې خلکو واک د ملت منلی یا اسلامي عمارت منلی، نو خو بیا خو موضوع حل وای. اسلامي عمارت چې دا یو نیم کال بیا د تړون نه وروسته په مسلسل ډول په خپل دریز ټینګار کوي، او د سیایې دغه مزدوران د واکمنانو په حیث نه مني. دلیل دا ده چې د امریکایانو د وتلو نه وروسته په دې ملت هغه څوک واکمني کوي چې امریکایان انګریزان دې خاورې نه شړلې دي. دا ویاړ یې لاسته کړی ده چې هغه دا ملت نه، هغه خلک په دې ملت واکمنان نه شي پاتې کېدی چې هغه د دې انګریزانو جاسوسان وو. انګریزان به د افغانانو په کورونو خېژول، انګریزانو ته به خپل افغانان تړل، په لاس به یې ورکول، د خپل افغان کور جاسوسي به یې انګریز ته کوله. هغه خلک په دې ملت واکمنان نه شي جوړېدی، او نو واکمنی کولای شي په دې ملت باندې. نن خارج سر د خوا کې د خان رور مهرباني وکړه. جمال خان غږ مې درځي. جمال خان غږ اورې؟ دل تران شو چجو تا، بیا لطفاً هیله مداده چه مایک باید زر خلاص که سوال تجابه. خا عبدالله الهام ملگرو تاسو چجو تا گورا یا ورطا چه ستیجو نزد سو خط کم، بیا مرازه هیله مداده، او که دوباره هر سو کرازی بیا بلا کومه. او دو هم زر استر مرشال مبین سات سلامونه اونی که هیلو رانی کوم، او وروسته له سلامه ټول دوستان د لایف ګډونوال، الله پاک دې روغ جوړ لري، او د لایف پروګرام دې مخته سره شیر کړي، ځکه موضوع چې دا ډېره پېچلې او ډېره مهمه موضوع مو راخیستې، او دا هم تاسو یې الحمدلله ثم الحمدلله چې د دې مظلوم ولس دفاع کوونکي، د دې مظلوم ولس غږ مو اوچت کړی. لکه څنګه چې نن دا ویډیو په رسنیو کې موږ وینو، او د هیڅ بشر دا طاقت نشته چې دا ویډیو وګوري او یا د دې ته د چا زړه ودرېږي. لکه څنګه چې دا جنایت سوی ده،
پرون بل ورځ دوه شپې مخته د غزنی ولایت د ورزو په سیمه کې به تاسو هم لیدلی درته غزنی کې به یوه مظاهره هم وسوه چې هلته لوی وحشت ته وایي د وحشي ځناورو عسکرو لخوا هلته مزایل تللي دي او په یو کور کې لګېدلي چې هلته ګڼ شمېر ښځې او ماشومان شهیدان او زخمیان شوي دي چې غزني ته یو زوی او یو پلار راوړی و بېچارهګان یو بېچاره سپینګری پلار یې و یو ځوان جان زوی و نو دلته بیا دغه دواړه شهیدان شوي وو او ویستلي وو ډېر په وحشت سره نو دا وحشت او بربریت دا ظلم دا وحشت د دې وحشي او ګوډاګي نظام تر سیوري لاندې د امریکایانو په اشارو باندې د امریکایانو په پرمودو باندې روان ده او په مخ دي دلته دا والي خپله دا قصه کوله دلته اوس یو نفر خبرې کولې زه خو البته خپله په غونډه کې نه وم نو وای والي ویل یو نفر ورته جګ سوس که دغسې نو زه طالب یم په غزني باندې راځم نه د ښځه ګورم نه سړی ګورم ټول وزنم نو والي ورته ویل چې زه د تاسې غوندې یو بېچاره یم تاسو په نامه دلته والي ناست یمه نه واک لرم نه اختیار لرم ټول واک او اختیار چې ده د بل لخوا ده مو بېچاره ګان دلته ناست یو خاص په چوکۍ باندې نوم هم د والي ده ملګرو بیا یادونه کوم کوم کسان چې زه سټوډیو نه کته کوم لطفا بیا مه راځئ بیا ملا کوم پریږدئ وخت ورکړئ هغه خلکو ته چې د سیمې نه موږ سره په اړیکه کې پاتې شي هغه چا څه قرباني شوي دي د هغوی کورنۍ غړي که څوک پیدا شو هغه راشي مستقیم د همغه صحنې موږ ته د دغه وحشت په باره کې خبره وکړي تاسو راځئ هر یو دلته زم کته کوم بیا راځئ کته دلته لایف کې د موږ ستونزه پاتې کیږي پیدا کیږي زه تاسو کته کوم بیا راځئ کته کوم مو بیا راځئ دلته په لایف ریپورت روان ده هغه بیا پاتې کیږي بیا موږ لایف له لاسه وځي نو هیله مو دا ده چې مجبوره بیا زه پاک کړم چې بلکل دوستانو هیله کوم چې دوی خپل هغه څوک پرېږدي چې دغې سیمې خلک راشي زه خاص په دې باره کې رالم چې دا د اردو د غزني ولایت موضوع هم باید چې زه تاسو دا جریان درسره شریکم نو یقین چې دا په هر ځای کې جنرال صاحب همدا بربریت وحشت روان ده بالاخره الهام صاحب که پرون تاسو لایو خپرونه تعقیب کړې وي د غزني په پرونی وحشات باندې البته که نن څه شوي هغه تر اوسه پورې زه نه یم خبر موږ پرې باندې لایو خپرونه کړې د غزني د مظلومو هیوادوالو که هر قوم پورې تعلق درلود موږ خپل مسؤلیت بللی د هغوی غږ مو جګ کړی ده او بیا یم کوو او رسنۍ مو پرون مو غږ کړی چې خیانت مو وکړه چې د مظلومانو غږ مو جګ نه کړه نن بیا ورته وایي چې تاسو خاینان به آخر مجازات شئ تاسو په دې ملت کې ریښه نه لرئ تاسو ظلم کړی تاسو د دې ملت په وینو باندې رالوی شوي یاستئ تعلیم مو کړی او نن د ملت سره دومره لوی خیانت روان ده چې د دوی غږ څوک لا نه اوچتوي بله الحمدلله ثم الحمدلله پرون په دې موضوع زه نه یم خبر سوی چې تاسو راغلي یا نو دا موضوع نور نه یادوم یو بله نوې موضوع راخلمه چې هغه هم د غزني په ولایت کې دا دوه شپې مخته پېښه شوې ده البته رسنیزه سوې نه ده کېدای سي تاسو به خبر یاست یا نه هغه دا داسې دلته یو بېچاره سره خپله لور دیارلس کلنه لور یې له لاسه نیول په بازار کې روان دي ټنګ ووږله پسېره یې په تېر کړو په دا سر باندې نو دلته بل رینجر ولاړه ده هغو ته هغه بېچارهګان ورغلی وو پلار یې بېچاره و یو ورور کوچی وو ورته ویلي وو چې هغه ټنګ راوګرځوي دا زما لور یې راووږله مړه یې کړه چې ورته وی چې دا زموږ مسؤلیت نه ده نو دغلته دغه خلکو نه یې چا غږ اوچت کړو نه حکومت د ده په حال باندې را افسوس وکړو نه پرې راوګرځېدو یعنې دومره بې اهمیته بې عزته په هغو جې پروت و چېغې او پلار یې زړه هېڅ چا یې غږ وانه اورېدو هېڅ چا داسې ونه ویل چې دا اوس د دې وطن سړی و د دې ولایت سړی و نو بس الله پاک رحم وکړي عبدالله الهام رور عمر جان ته وخت ورکو عمر جان السلام علیکم خبرونه ته خیر راغلی مهرباني وکړه سوال دې عمر جان مهرباني السلام علیکم جنرال صاحب السلام السلام علیکم جنرال صاحب تاسو ته قاری صاحب او ټول دوستان ته امید درکوم وعلیکم السلام زما وخت جنرال صاحب قاری صاحب سره یو بدري سوال لرم نو قاری صاحب وخت راکې مهرباني وکړئ محترمه خانی وکړئ
قاری صاحب امید لرم چې روغ او جوړ به وي. قاري صاحب ګوره، تاسو وویل زه د یو عام وګړي او یو عام ولس په صفت باندې دغه سوال لکه زما په ذهن کې دی، یا نورو ډېرو دغه شان افغانانو په ذهن کې بهوي لکه تاسو شوی وي، چې هغه افغانانو عسکرو او یا نورو خلکو چې امریکایان به زموږ کورونو ته راوستل او زموږ بې عزتي کوله، یا موږ به ورباندې نیولو. هغه خلک خو امریکایان اوس دغه شولو، خلک امریکایان هم نه راځي، او هغه خلک چې امریکایان به د خلکو کورونو ته وړل هغه هم اوس نشته دی. نو زما پوښتنه به دا چې آیا هغه خلک زیاتره به تاسو به وژلي میز ویم چې دغه افغانان به دا کارونه کول، اوس د عام یو عسکر چې په لاره روان یا په سنګر کې ناستی، د هغې وژل هم آیا جایز شته دی چې تاسو وژنئ یو عام سړی چې مثال په سنګر کې ناستی؟ د دغه کو جواب راکې او کو وخت هم راکوو، بیا به نور هم پوښتنه وکړم. عمر صاحب روایخ له مبین صاحب کټ کوي مکه نورې پوښتنې لرلې. ګوره وروره، اول خدا خبره به زه وایم صحیح نه وي چې تاسو وایئ چې څوک چې امریکایان تاسې کورونو ته دروستل هغه به تاسې وژلي وي. هغه خو اوس هم ژوندي دي، سرې سترګې ګرځي، بلکې د واک په ګدۍ ناست دي، مشران دي، واک یې په لاس کې ده. هغه خلک هغه په پارلمان کې وکیلان دي، په دولت کې وزیران دي، په ولایتونو کې واریان دي، امنیت قمندانان دي، رئیسان دي، هغه خلک دي. دا خلک د کابل ادارې په کابل اداره کې په لوړو پوستونو ناست دي. دوی د کوم امتیاز له مخې ناست دي؟ زه د خوست ولایت هم نیمونږ د خوست ولایت والي چې ده، د دې والي پوښتنه تاسې وکوئ چې دی د کوم امتیاز له مخې والي ده. د ده پلار نیکه ښه سړی تیر شوی ده، دی په خپله ښه سړی ده، دی په دې هیواد کې کومه ښه نوم لري، ښه سابقه لري، که د کومې لارې دی والي جوړ شوی ده. دغسې وزیر راواخلی، دغسې د پارلمان وکیل راواخلی، ته په خپله ساحه کې بلد یې، په خپله سیمه کې بلد یې. ستا په سیمه کې پارلمان ته یو غریب سړی کاندید شوی ده یا رسیدلی ده؟ د پارلمان ته چې څوک رسیدلی دي دا کوم خلک دي؟ په دې خلکو کې په سلو کې 90% هغه خلک دي چې هغه سرمایه داران دي، سرمایه یې جوړه کړې ده. او سرمایه دې کوم ځای نه جوړه کړې ده هغه ما او تا ته معلوم دي. سرمایه یا د امریکایانو د جاسوسۍ نه جوړه کړې ده، یا د امریکایانو د قراردادونو نه جوړه کړې ده، مطلب د همدې اشغالګرو نه یې دا سرمایه جوړه کړې ده. د پارلمان مشر چې ده هغه د امریکایانو د بول بې ادبي، معاف، د امریکایانو د غایتو قراردادي و، د امریکایانو متیازې به یې صفا کولې، د دې قراردادي و، د دې نه یې سرمایه جوړه کړې ده. او راغی په بدماشۍ، په انتخاباتو نه، په بدماشۍ، موږ تاسې ټولو ته معلومه ده، په بدماشۍ راغی، تو د پارلمان نیمایي نه زیاته برخه یې مخالفه وه، او دا چیغې هم ولې چې د چا پلار به هم په دې کرسۍ په زور کېننی. دوی ته وویل چې د چا پلار به هم د دې کرسۍ نه معکوز نه کړي. هغه د پارلمان د ریاست په کرسۍ ناست ده، او د پارلمان رئیس ده، میر رحمان رحماني، ټوله دنیا یې پېژني. نه پلار ښه سړی تیر شوی دی، نه نیکه ښه سړی تیر شوی دی، نه دی ښه سړی تیر شوی دی، نه کوم نوم لري، نه کومه سابقه لري. د امریکایانو د بولو د غایتو قراردادي و، د هغې نه ډالر جوړ کړي، د هغه ډالرو په زور دی په چوکۍ ناسته. داسې درواخله، د رئیس جمهور نه درواخله، تر پیاده پورې درواخله. نو محترمه، دا خبره غلطه ده چې چا چې امریکایان د موږ کورونو ته راوستل هغه خلک وژل شوي دي. هغه خلک وژل شوي نه دي، هغه د واک په ګدۍ ناست دي، هغه اوس هم په واک کې دي. که تاسې بله پوښتنه لرئ مهرباني وکړئ. عمر جان وروره مهرباني وکړئ، که بله پوښتنه لرئ. عمر جان مهرباني وکړه. اتل جانان وروره تاسو مهرباني وکړئ. اتل جانان مهرباني. د اتل جانان مخکې ما څومره خیال د افغان بای نوبات د کاتل دي تا ده. افغان بای بای مهرباني وکړه. افغان بای ا
اتل جان مهرباني وکا چې څوک غاګ نه کوي هغه مونږ کته کور خپکیږه ما. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جنرال صاحب تا ته او کاری صاحب ته سلامونه کې له احترامات وړاندې کوم. الله پروردگار دې وکړي چې تاسو دواړه روغ جوړ او د صحت په جامو کې پټ یاستئ. سلام عزت قدر دار. وعلیکم السلام. کاری صاحب محترم، موضوع ډیره خایسته موضوع ده، خو لکه څنګه چې دا اوس نن سبا حالات روان دي، میډیا د تبلیغات دي، حقیقت نه لري تبلیغات دي. لکه څوک وایي چې طالبانو درمندونو ته ور واچاو، په دومره سپین سترګۍ باندې، په دومره خلکو په سترګو کې ورخیزي چې وروسته بیا لیماره سټوډیو یو کارمند ځي او د هغه طالب او د هغه درمند مسؤول سره خبرې کوي، نو آیا دوی ځان ته په کوم دلیل باندې روایت ورکوي؟ او دوی بیا نارې وایي چې موږ د اسلامي امارت غازیان ټارګیټ کوي، موږ د اسلامي امارت غازیان ولي؟ نو ولې به مونږ ولې چې تاسو تبلیغات کوئ، تاسو د خلکو په ذهنونو کې غلطې خبرې ورپېچکاري کوئ؟ نو زه له اسلامي امارت مجاهدینو او قاري صاحب له تانه دا غوښتنه لرم چې کله اسلامي امارت قائم شي په افغانستان کې، د دوی سزا به څه شی وي او دوی ته به سزا څنګه ورکول کیږي؟ مننه. یو سوال به بلم راواخلو. فهیم ورور السلام علیکم. فهیم ورور غاگ السلام علیکم. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. وعلیکم السلام. مهربانی می امکان داره با امکان داره با زبان فارسی صحبت کنم؟ بله بله امکان داره. ما یک سوال داشتم از قاری صاحب خوستی. وقتی که شما میگین ما بین اقوام تبعیض نداریم در افغانستان، که وقتی که حکومت ما برقرار شد همه اقوام برای ما هیچ فرقی ندارد، تاجک، ازبک، پشتون، کلش یکیست. اما شما در لایفایتان مثال به دوستان یا به محقق یا به مسعود یا به فهیم بسیار حرفای زشت بزنید که این باعث بشه طرفداران این رهبرا در دل از شما کینه به دل بگیرن. مثال امی جنرال رازق پشتون است یا دری زبان است؟ جنرال رازق پشتون. بله، ما صدها بار تکرار کردیم چې جنرال رازق طالبان د میلر په غیږ کې مردار که. آیا ای به جنرال رازق اعزاز دادن است یا توهین است؟ جنرال رازق خو کسی بود، رفت، وفات کرد، رفت پشت کارش. اما ما تاریخش هم میگیم که طالبان یا کارنامه و چه رازق د میلر په غیږ کې مردار. مبین صاحب فهیم رور ته به ووایو. فهیم روره، کرزی برا واخلو. کرزی خو پختون ده کنه، غنی خو پختون ده کنه، اسدالله خالد خو پختون ده کنه. دا د سیایی پختانه مزدوران چې څومره تاسو په دې کابل کې وینئ پیژنئ، دا ټول خو پختانه دي کنه. دا ټول موږ د سیایی مزدوران بولو، دا د پښتنو نمایندگان نه دي. محترمه، تاسو باید په یوه خبره سر خلاص وي. فهیم صاحب، ستاسو په یوه خبره باید سر خلاص وي. موږ هیڅ قومي او سمتی تبعیض باندې باور نه لرو. هر هغه افغان چې هغه د انګریزانو ملګری ده، هغه که د موږ پلار ده هم، هغه د موږ دشمن ده او باید ووژل شي. هر هغه څوک چې هغه د امریکایانو د انګریزانو ملګری نه ده، اگه که تاجک ده، که ازبک ده، که ترکمن ده، که ایماق ده، که پختون ده، که پشایی ده، که هر چوک ده، اگه دی مو بلور ده. موک پا دی شیانو باور نلرو. فهیم سه محترم، تاسی با اوست درخکڑی ویچی دی افغانستان پا شمال که دی اسلامی امارت دی مجاهدین و نفوذ دی افغانستان دی جنوب نزیاد ده. موک پا شمال که دیر ساحا دی واکمن ایلان دی لرو دی جنوب نه. موږ د شمال په ولایتونو کې ډېرې ولسوالۍ د نفوذ لاندې لرو. په همدې جوزجان ولایت کې موږ ډېرې ولسوالۍ د نفوذ لاندې لرو. هغه پښتانه نه دي، هغه تاجکان دي، ازبکان دي، دغه زموږ ورونه دي. تاسې که چېرته دوستم خپل رهبر بولئ، مسعود خپل رهبر بولئ، سبا به پښتون ناجیګي هغه به کرزی خپل رهبر بولي،
هغه به غنی خپل رهبر بولی، هغه به اسد الله خالد خپل رهبر بولی. فهیم صاحب پښتو مې فهمی؟ فهیم صاحب شما مایک خود آواز کنین. پښتو پیږي، پښتو پیږي ویلې. پښتو پښتو مې ته نوم مې غاب زور نه مې ته نوم مې فهم چې مطلب مداد فهیم صاحب، فهیم صاحب مطلب مداد چی چې پختون کرزای پختون ده، سبب یو پختون را پورته کی غبه کرزای خپل رهبر بولی، سبب یو پختون را پورته کی غبه غنی خپل رهبر بولی، اسد الله خالد به خپل رهبر بولی، حمد الله محب تامای به خپل رهبر بولی، دا نور چې د سیای په مزدوری کې وژل شوی دا به خپل رهبران بولی، نجیب گاو خپل رهبر بولی، اسد الله د شه د جبال قهرمان خپل رهبر بولی، رازق لغړې خپل رهبر بولی. دا رهبران نه دي، دا د سیایي مزدوران وو او دی دا هیڅکله د پښتون ملت رهبران نشي کېدلی. داسې موږ تاجکان ازبکان ورونو ته هم وایو چې دوستم ستاسې رهبر نشي کېدلی. دوستم که رهبر ده هغه د انګریزانو د زور د وجې نه رهبر ده. موږ په دې قوم کې ډېر معزز خلک لرو، موږ په دې قوم کې ډېر د عزت خلک لرو، هغه د امریکایانو ملګري نه دي، هغه د امریکایانو مزدوران نه دي. موږ هیڅکله د قوم په نوم نعره نه وهو، موږ هیڅکله په قوم باور نه لرو، موږ هیڅکله په ژبه باور نه لرو، موږ په سمت باور نه لرو. افغانان ټول ورونه دي، هغه که د شمال دي که د جنوب دي که د شرق دي که د غرب دي، ټول افغانان ورونه دي. او د افغانانو د رایې ځای کولو د پاره یوازینۍ لار هغه اسلام ده. موږ تاسې مسلمانان یو، افغانان یو، افغانیت اسلامیت موږ تاسې یوځای کولی شي. دغه فاشستان دي، هغه که په هر قوم کې دي، هغه که پښتون قوم کې دي، که په هزارګانو کې، که په تاجکانو کې، که په ازبکانو کې دي، دغه فاشستان دي چې ټولو ته د یوه ادرسه ډالر راځي. که پښتون فاشست ده هغې ته هم امریکایان ډالر ورکوي، د امریکایانو مزدور ده. که تاجک فاشست ده هغې ته هم امریکایان ډالر ورکوي، که ازبک فاشست ده هغې ته هم امریکایان ډالر ورکوي. د دې ټولو منبع او سرچینه د یوه ځای نه ده، دا ټول د یوې منبع نه تغذیه کیږي. موږ ځکه وایو چې د موږ افغانان باید دغې قومي سمتي لسانی اختلافاتو ته متوجه واوسیږي او هیڅکله موقع ورنه کړي چې د سیایي دغه مزدوران چې په خپلو کې دوستان دي، تاسې ولیدل 15 کاله دوی یو بل قومونو ته کنزل وکول. د تاجکانو فاشستانو به پښتنو ته کنزل کول، د پښتنو فاشستانو به تاجکانو ته کنزل کول، د ازبکانو فاشستانو د نورو قومونو ته کنزل کول. او تاسې اوس ولیدل چې په حکومت کې ټول سره یو ځای شول، ټول یو ځای یو حکومت جوړ کړو. ولې جوړ کړو؟ ځکه د دوی هغه بادار چې وو هغې امر وو چې تاسې اوس دا 15 کاله مو یو بل وکنزلو سره، خو اوس به نظام یو جوړوئ. په دې نظام کې دوستم هم شته، په دې نظام کې عطانور هم شته، په دې نظام کې عبدالله هم شته، په دې نظام کې غنی هم شته، په دې کې محب هم شته، په دې کې اسدالله خالد هم شته، په دې کې د سیایي نور مزدوران هم شته. ټول د یوه چتر لاندې را جمع شوي دي. دا د یوه چتر لاندې چا را جمع کړي دي؟ دې خلکو خو یو بل کنزل، دا 15 کاله د یو بل وکنزل. امرالله صالح دا 15 کاله د امرالله صالح پلویانو پښتانه کنزل، دوستم دا 15 کاله د دوستم پلویانو پښتانه کنزل، د غنی پښتنو پلویانو دا 15 کاله ازبکان تاجکان کنزل. دوی د قوم په نوم، د ژبې په نوم کنزل کول. دا نن ولې دوی د یو چتر لاندې را جمع شوي دي؟ ځکه د دوی بادار یو ده، هماغه بادار دوی ته امر کوي، هماغه بادار بیا د بی ماف دوی د سپیو په څیر جنګوي سره. او چې کله بیا دوی ته امر کوي، دوی ټول دی و امر لاندې دي. تاسې ولیدل د ټولې نړۍ خلاف، د ټولې نړۍ د نظامونو خلاف، د ټولې نړۍ د قوانینو خلاف، د ټولې نړۍ د انتخاباتو خلاف، د ټولې نړۍ د دیموکراسۍ خلاف، د افغانستان د اساسي قانون خلاف دا خلک راسره راټول کړل. چاته مرشالۍ ورکړې، چاته یو شی ورکړو، چاته بل شی ورکړو. انتخابات هم ختم شول، دیموکراسي هم ختم شوه، جمهوریت هم ختم شو، هر څه د منځه لاړل. او د نظامي دا نوې خبره ده چې د نظامي ځواکونو، د نظامي کوم برخه چې د کابل ادارې
هغه وخت تر اوسه پر د سکاټ میلر په لاس کې ده. د کابل ادارې دفاع وزارت د ملي امنیت ریاست په دې دوو ارګانونو کې دننه ټاکنې اوس هم د غنی او د عبدالله په لاس کې نه دي، هغه اوس هم د سکاټ میلر په لاس کې دي. نو موږ تاسې ته وایو چې اے افغانانو، هغه که هر قوم یې، که تاجک یې، که ازبک یې، که هر قوم د دې خاورې یې، موږ تاسې ورونه یو سره، موږ تاسې په منځ کې افغانیت او اسلامیت مشترکات دي. راځئ په دې دوو شیانو سره راجمع شو، او د سیاي دغو مزدورانو ته، هغه که د هر قوم ده، هغوی ته نه ووایو او د هغوی په تبلیغاتو ونه غولېږو، د هغوی په پروپاګند ونه غولېږو. د دې خلکو سره بل شی په لاس کې نشته. د تاجک فاشست سره د قوم د نارې نه بل څه شی شته. تاجکان فاشستان چې خپل قوم ته د قوم په نوم نه، قوم په نوم د قوم په نوم دا خلک راپورته نه کړي، دی به د سره بل څه شی پاتې دي. خو نه د آبادۍ خبره شته، نه د ازادۍ خبره شته، نه د اسلام خبره شته. دوی سره خو نه اسلام شته، نه ازادي او آبادی شته، نه هغه د تعمیري نو خبرې به چې دوی کولې هغه هم ختم شوې. د خپلواکۍ خبرې کولې هغه هم دنیا ته واضحه شوه. د باسازۍ خبرې هم دنیا ته واضحه شوې. اداري فساد، رشوت، بد اخلاقي ټوله دنیا ولیده. همداسې د پښتون فاشست سره دی چې دا خلک د قوم په نوم راجمع نه کړي، د سره بل څه شی شته. خو دا خلک یې راپورته کړي د قوم په نوم دي چې د ما حق تاجکانو وخوړو، د ما حق په ازبکانو وخوړو. دی مبارزه په دې نوم کوي. هلته تاجک او ازبک چې ده، هغه فاشست، هغه بیا په دې نوم مبارزه کوي. په دې نوم یې دا خلک راجمع کړي دي چې زما حق پښتنو وخوړو، ځکه دوی بل څه نه لري، بل نوم دی نه لري، بل شی دوی ته ورپاتې نه ده، بل نوم دوی ته ورپاتې نه ده. همدا یو د قوم نوم ورپاتې دوی ته چې په دې نوم دی ځان یو ځای ته ورسوي، ځان قدرت ته ورسوي، په قدرت کې پاتې شي. دا خلکو ته داسې معرفي کوي چې زه ستا د حقونو غوښتونکی یم، زه د پښتنو د حقونو دپاره مبارزه کوم، زه د تاجکانو د حقونو دپاره مبارزه کوم، زه د ازبکانو د حقونو دپاره مبارزه کوم، د هغوی دپاره کار کوم. زموږ ملت باید دې شیانو ته متوجه اوسیږي. افغان ولس وروره مهرباني وکړئ. وروره چې دا غږ در باندې کوو، مهرباني وکړه د قاری صاحب تا سره خوا کې ملګری ده. محمد وروره تاسې مهرباني وکړئ، مایک دې خلاص کړه. محمد وروره ضروری پوښتنه لرم. سلام علیکم، مهرباني وکړئ. وعلیکم السلام مبین خان، ستړی مې څنګه خیریت جوړ تکړه کراري مهرباني وکاله. کور دی میاشت ما انتظار درته کاوی، درې میاشت بعد مې دا نوم بدل کی تازه واخستلم. کنه دونه مې بس صدر ته وایم، تا ته هیڅ نه وایم. کاری صاحب ته شی جوړه په خیر یې. زه یو څو لند پوښتنه د کاری صاحب سره مهرباني وکړئ. یو دی قاری صاحب لاس کړه، دا تمام ملامت نه ده، دا قاری صاحب ده. بس قاری صاحب چې دوه درې لنډې پوښتنې لرم. قاری صاحب، اوله پوښتنه مې دا ده چې د جمهوریت و د امارت و د دغه د خلافت څه فرق دی؟ مثال کې تور پر د امارت و د خلافت فرق دی؟ موضوع د مونږ ډیره مهمه ده. د بغلان قربانیانو د هغوی غږ باید جګ کړو. دا هغه روزانه اورم په دا درې میاشتې څلور میاشت کې ما ته ټیم ملاو شوی. د کاري صاحب زه یو پنځه ډېرې مهمې پوښتنې لرم، بس که چیرې ما ته ټیم ملاو شي ډېره مهرباني به وي. کاري صاحب، موضوع د مونږ ډېره مهمه ده. د بغلان موضوع مهمه ده. خیر، دغه پوښتنې ته به یو لنډ ځواب ورکړو. محترمه، امارت اقلیمي وي او خلافت چې وي هغه نړیوال وي. خلافت چې ده هغه د ټول اسلامي نړۍ دپاره وي، خلیفۃ المسلمین. او هغه چې وي دا امارت چې وي دا اقلیمي دي، د هرې سیمې امارتونه دي. مثلا افغانستان دپاره اسلامي امارت ده. شش، یو بل دغه د لنډ سوال جواب اجازه، دغه ستاسو سوال اجازه ستاسو. کاري صاحب مهرباني وکړئ. مهرباني
کاری صاحب بل سوال دا دی چې مثال د امیر مثال په جهاد کې د امیر در څونه پورې داغه د څونه ضرورت دی چې مثال د امیر به وي خامخا به امیر یي بیا نو جهاد کېږي دا رقم یو عالم ما ته دغه خبره وکړه چې امیر نه یي نو نه کېږي او د امیر په د جهاد دپاره امیر څونه ضرورت یو په کوم وخت کې ضرورت دی محترمه وروره دغه خبره چې څوک کوي که نه مونږ خو ډېر وارې په دې لایفونو کې دا خبره کوو دا د امریکایانو مبلغین چې دي دوی دا خبره کوي یو وخت یو امریکایي مبلغ لیکلی وو چې لمونځ فرض دی خو د لمانځه دپاره خپل شرایط دي مطلب د لیکلی وو چې لمونځ په ډیران نه کېږي په ډیران د پاسه لمونځ نه کېږي که نه دا د لمانځه دپاره شرایط دي ده لیکلي وو چې جهاد فرض ده خو جهاد دپاره خپل شرایط دي کتاب لیکلی دل منزه دپاره شرایط او ارکان چې هغه د موږ تاسو کتابونو لیکلی دي هغه قرآن لیکلی هغه حدیث سره ثابت دي د ځای پاکوالی دل منزه دپاره شرط دا شرط قرآن لیکلی ده قرآن ویلی دي حدیث ویلی دا شرط نه اوس ته چې د جهاد دپاره کوم شرط وړاندې کوې دا شرط خو به هم کتاب لیکلی وي که ته به د خپلې خېټې نه وایې موږ وایو چې دا د جهاد شروع تاسې موږ ته د کتاب نه ووایې کله چې د کافر د مسلمان په خاور استیلا وکوي دې صورت کې جهاد فرض عین ګرځي په هر مسلمان باندې فردن فردن جهاد فرض ده هر مسلمان به ټوپک او توره را اخلي د کافر مقابل کې به جنګېږي امیر که وو او که نه وو د ابو بصیر رضی الله عنه د عمل نه موږ تاسې استدلال کولی شو ابو بصیر رضی الله عنه یو صحابي و چې د کفارو او د مکې د قریشو قافلو ته به مخته کېدو هغې دپاره امیر نه و بغیر د امیر نه به د دوی قافلې د دوی قافلې به شام ته به یې قافلې تلې هغه قافلې به د قافلو چې کوم کفار به و هغه به یې مردار کړل و به یې وژل د هغوی مال به یې ځان ته غنیمت کړو دې خلکو ته موږ وایو چې که چېرته تاسې په فرض عین جهاد کې چې کله یو کافر د مسلمان په خاوره استیلا وکوي په هغه صورت کې که چېرته تاسې سره کوم شروط د کتاب نه تاسې وړاندې کولی شئ هغه شروط موږ ته ووایئ چې دا شرایط دي یو ته د خپل ځان نه د خېټې نه شرایط وایې نو هغه خو معتبر نه دي شرایط د جهاد ته د کتاب نه ماته ووایه جهاد چې کله فرض عین شي د جهاد د پاره یوازې کلمه شرط ده بیا چې ته به لا اله الا الله محمد رسول الله کلمه وایې جهاد ته به ځم دوی کله کله دغه خبره یو وخت ما په بل لایف کې هم تکرار کړې وه دوی کله کله یو بیچاره شپون راونیسي شپونکی راونیسي د میګو نه هغه راونیسي هغه بیا رسنیو مخ ته کامرو مخ ته ودروي هغې نه پوښتنه کوي چې ته لمونځ ماته ووایه هغې بیچاره خو لمونځ نه وي زده ځکه هغې کار ټول ټول وخت د میګو سره ده بیا نو هغه دوی په رسنیو کې خپروي چې دا مجاهد د لمونځ نه وزده دا سړی خوشپون ده که بیا ومنم چې دا مجاهد ده نو اول خو ته په دې نه یې خبر چې د جهاد دپاره یوازې کلمه شرط ده نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته په غزوی احد کې یو صحابي راغی یو کافر راغی لا اسلام نه و راوړی نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته یې وویل چې یا رسول الله که چېرته زه مړ شم زه به چېرته ځم پیغمبر علیہ السلام ته فرمایل چې ته به جنت ته ځې هغه سړي پوښتنه وکړه چې دا کفار دا خلق بړه کوم دوی به چیرته ځي تو پیغمبر علیہ السلام ته فرمایل چې دوی به جهنم ته ځي نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته دې سړي وویل چې ما ته کلمه ووایه کلمه یې وویل لا اله الا الله محمد رسول الله صرف دغه کلمه یې وویل او روان شو د جنگ میدان ته د جنگ میدان ته روان شو جهاد کولو شهید شو نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایل چې عمل قليلا واجر كثيرا ډیر کم عمل وکولو خو ډیر لوی اجر ترلاسه کړو دې سړی نه لمونځ کړی وو نه یې روژه نیولې وه نه یې زکات ورکړی وو نه یې حج کړی وو نه یې نور احکام کړي وو بس کلمه او جهاد نو دې خلکو ته موږ وایو چې تاسې د اسلام د روح نه ځان خبر کړئ کله چې کافر د مسلمان په خاوره استیلا وکوي په دې وخت کې جهاد د لمانځه نه هم مقدم ده د جهاد د پاره لمونځ پرېښودل کېږي خو د لمانځه د پاره جهاد نه پرېښودل کېږي د جهاد د پاره روژه پرېښودل کېږي حج پرېښودل کېږي د اسلام ټول احکام د جهاد د پاره معطلېږي خو د جهاد د اسلام نور احکام د پاره جهاد نه معطلېږي تاسې وګورئ اسلام مطالعه کړئ د اسلام نه ځان خبر کړئ
دا خلق د اسلام نه خبر نه دي، دوی د اسلام نه علم نه لري، معلومات نه لري، خبر دي د اسلام نه، خو دوی کوشش او هڅه دا کوي چې د اسلام دین دي. کاري صاحب، کاري صاحب عالمان دي، جمهوری علما دي، علما دي، دوی خبر دي، دوی عام عامي سړی خوم نه دي چې ورداغه سره موږ خبره نس کوي، علم به یې فارغ عالم. خو ګوره محترم، عالمان بیا داسې عالمان دي کنه، څو ورځې مخکې موږ ته یو لایف ته راغی، نو حدیث دوه الفاظ یې وویل، نور بیا حدیث نشو ویلی، اعلان کوم چې زم خارجی یم، ټول طالبان هم خوارج، ته ما ته صرف یو حدیث ووایه. دوی حتی یو حدیث نشي ویلی، او نور بیا هلته په رسنیو کې ناست وي، د دین له ادرسه بحث کوي. ګوره جهاد چې ده، کله چې کافر د مسلمان خاورې ته راشي، دغه وخت کې جهاد فرض عین ګرځي، او په ټولو اسلامي احکام جهاد مقدم ده. کله چې مجاهد جهاد ته ځي، قرآن کې الله تعالی حکم ده، په دې اړه ګورئ صریح آیاتونه نازل شوي دي، چې کله تاسې مسلمانانو ته الله تعالی امر کوي چې کله تاسې جهاد ته لاړ شئ، د لمانځه طریقه مکمله بدله ده. موږ تاسې چې کله لمونځ کوو، مثلا د سهار لمونځ کوو، سهار لمونځ موږ تاسې دوه رکعته فرض کوو که نه؟ دوه رکعته فرض کوو، یو ځای په امام پسې کوو. که چېرته دا دوه رکعته فرض وو کې یو رکعت ته وکوي، بیا راتاو شي واپس مزل شروع کړي، لمونځ دې ماتېږي که نه ماتېږي؟ ماتېږي که نه؟ خو لمونځ مات شو، لمونځ نه کېږي داسې. خو جهاد کې ګوره، دا جهاد دومره اهم رکن ده چې کله ته جهاد ته لاړ شي، ته به هلته د امام سره یو رکعت کوې، دا یو رکعت به ته ځان ته بیا کوې، بیا به راشي مزل به وکوي، په سنګر کې به کینې، بیا به هغې نه وروسته یو رکعت کوې. مکمله طریقه دا، طرز د لمانځه بدل ده. ولې؟ ځکه خو جهاد مهم ده که نه؟ ضرور ده. جهاد ته چې ته لاړ شي، ته به روژه نه نیسې، ځکه ته کمزوری کېږي د دشمن په مقابل کې. جنګ مهم ده. جهاد ته چې کله ته ځې، جهاد نه د حج نه جهاد مقدم ده. د نبی کریم صلی الله علیه وسلم سیرت تاسې وګورئ، د نبی کریم صلی الله علیه وسلم په خپل حیات طیبه کې د جهاد دپاره درویش سفرونه کړي دي، درویش سفرونه، او د حج دپاره یې درې سفرونه کړي دي. د حج دپاره یې سفرونه وګورئ، د جهاد دپاره یې سفرونه وګورئ، ځکه جهاد مقدم ده. چې کله کافر د مسلمان خاورې ته راشي، دلته په ټولو دیني احکامو کې اولنی حکم بیا جهاد ده. د روژې نه مقدم ده، د زکات نه مقدم ده، د حج نه مقدم ده، د لمانځه نه مقدم ده. نو دغه دا یو سوال دا دی چې ده ما ته مثال دا خبره هم کوله چې د کتاب دروله دا خبره کوله چې مثال لمونځ چې دی دا په خپل ځان کې حسن لري، او حج په ځان کې حسن لري، او جهاد چې دی دا په ذات کې حسن نه لري. یعنی دا خو د ده یو علمي خبره وه، دا په کتاب خبره ده. ما بیا د دې جواب ما سره نشته، بیا زه درښایم دا خبره د کتاب ورو کې دغه رقم. او محترمه، بالکل دا صحیح خبره ده. جهاد چې دا حسن لغیره ده، لمونځ چې دا حسن لذاته ده. خو د دې ګورئ، دا دغه حسنیت چې دا یو اړخ ده. داسې خو موږ داسې وایو، ګورئ د انبیاو کې ځینې انبیاو ته داسې فضیلت حاصل ده چې هغه ځینو انبیاو په باره کې راځي چې هغه د نبی کریم صلی الله علیه وسلم نه زیات فضیلت لري په ځینو مواردو کې. خو موږ داسې عقیده ده چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم سید الرسول ده. بعضې انبیاو ته جزئي فضیلت حاصل ده. دې ته موږ تاسې د کتابونو په ژبه کې، د احادیثو په ژبه کې، دې ته جزئي فضیلت ویلی کېږي، جزئی حسن ویل کیږي. دا جزئی فضیلت او جزئی حسن ده، یو اهمیت ده، ضرورت ده، شدت د وجوب ده. هغه جهاد لره ثابت ده چې کله فرض عین وي. تاسو ګورئ، تاسو نه شئ ثابتولی چې چېرته د لمانځه دپاره جهاد ترک شوی وي، د زکات د روژې دپاره د جهاد پریښودل شوی وي، د حج دپاره د جهاد پریښودل شوی وي، یا د حکم وي، یا د سیرت نه ثابته وي. او موږ تاسې په قرآن کې صریح، ما تاسې مخکې یادونه وکوله چې په قرآن کې په دې اړه آیاتونه دي. وإذا كنت فيهم فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، وإذا كنت فيهم فأقمت لهم الصلاة فلتقم طائفة منهم معك
وليأخذوا حذرهم وأسلحتهم ود الذين كفروا لو تغفلون عن أسلحتكم وأمتعتكم فيميلون عليكم. قرآن کې په دې اړه آیتونه راغلي دي مستقل د دغې لمانځه طریقه الله بیان کړې ده چې تاسو چې کله په جهاد کې بیا په دې طریقه لمونځ نه کوئ چې په دا کور کې کوئ یا کوم عام فرضیت ده. ولې؟ ځکه جهاد اهم ده، جهاد لازم ده، جهاد ته د اسلام سنام ویل شوي دي. لکه په وخ کې دا وخ کې نه ده وخ کې دا کوب چې وي دیت جهاد ویل جهاد دومره مهم ده. یعنی جهاد د پاره هر فرض اسلام د ساتلو د ساتلو د پاره د ټول اسلام د ساتلو د پاره چترې مثال لري. که جهاد نه وای، زه تا ته ساده مثال وایم، که جهاد نه وای دا موږ تاسې چې مسلمانان یو دا ملت مسلمان ده جهاد برکت نه. بالکل. کوم ملتونو کې چې جهاد ختم شوی دا ملتونه ختم شوی دی ول شوی دی اغوی اسلامیت د لاس ور کړی دا اغوی روژا مونز هر څه د لاس ور کړی. موږ تاسې په خپل گاوند کې لړن باید دا تاجکستان ازبکستان دغه هیوادونو ته تاسې لاړ شئ. بالکل. هلته په کلي ډول خلق د اسلام نه خبر دی، هلته خلق په نوم مسلمانان دي. او دغه د لویدیز روزل شوی سیکولران چې دي دا غواړي هم همداسې اسلام چې ته به مسلمان یې خو په نوم به مسلمان یې، ستا نفت به زما وي، ستا ګاز به زما وي، ستا زیرمې به زما وي، ته به په خپل هیواد کې واک نه لرې. جهاد د اسلام د ساتلو دی. مهرباني وکړئ کاري صاحب آخري سوال کوم، بس ډېر معذرت غواړم. آخري سوال مې دا دی کاري صاحب، چې د یو ملک مثال علما سره راټول سي یا دغه عام خلک سره راټول سي، مذهبي خلک، هغه په یو ملک یو قانون یو عین جوړ کی، هغه عین کې مثال اسلامي نکتې اسلامي قوانین ډېر رواجي، لیکن پر هغه اسلامي قوانینو باندې عمل درآمد نه وي، نو دغه قانون د دغه په دا خبره باندې دغه کوم خلکو چې د قانون راچولی دی یا کوم علما راچولی دی دا په دې باندې مثال دی، دی خلاص دی، دا د حجت لپاره کافی سو نه؟ محترمه، موږ تاسې ته الله تعالی یوازې دا حکم نه ده کړی چې اصلا خو د دې قانون جوړول چې دي تدوین د قوانینو، مثلا هر هیواد اساسي قانون لري، اساسي قانون لپاره که چېرته هغه اساسي قانون د اسلام سره په ټکر کې وي، د اسلام د صریحو صحیحو نصوصو سره په ټکر کې وي، دا اساسي قانون رد ده او دا اسلامي بلل کېږي هم نه، دا کفري قانون ده. بیا موږ تاسې ته اسلام اجازه کوي او اسلامی ملک کې په اسلامی نظام کې اساسی قانون جوړېدلی شي، خو اساسی قانون د فرعي جزئي معاصرو مسایلو دپاره جوړیږي، د منصوصو مسایلو دپاره اساسی قانون نه جوړیږي. اسلام د موږ تاسې دین ده. بالکل. اوس د دې دپاره اساسی قانون نه جوړیږي چې اسلام د موږ تاسې دین دی او که نه دی، د دې دپاره اساسی قانون نه جوړیږي چې لمونځ فرض ده. په اساسی قانون کې دې مادې ته ضرورت نشته چې المنز فرض دی که نه دی، زکات فرض دی که نه دی، حج فرض دی که نه دی، زنا جرم حرام ده که نه ده، دا منسوسی مسائل دی. اساسی قانون باید هغه مسائل واضح کی چې هغه منسوسی نه دی، هغه فقهی مسائل دی، فقهی فروع دی، هغه دی اساسی قانون واضح کی. یو خبره. دویمه خبره دا ده چې یوازې د قوانینو په تدوین سره علما نه خلاصیږي چې قوانین د تدوین کی نه، دا قوانین باید نافذ شي په ټولنه، دا ملت باید محکوم شي په اسلام باندې. ملت بخپله په خپل ځان حاکم نه وي، یو څو کسان، یو څو میلیونران، میلیاردران، فیوډالان په ملت حاکمان نشي جوړېدلی چې ملت ته به قوانین جوړوي. کاري صاحب یو خبر درته په دې کې دغه مازه یوه یادونه کوم، دی دا دلیل دا ورکی و اداره کم خو خلک پر قران باندې عمل نه کوي، خو د قران پروتي مش خو د قانون وړ دی په اسمبلی یو په دې کې پاسو دی، مثال په اینو په نقطه پوهه چې زه د کم یو وخت خبره کوم یا کم سوای ما خطبه خپل سمجدار دی وای چې مثال موږ وړ دی خلک پر قران باندې عمل نه کوي. نه ګوره، مسولیت دې متاسر تر دې ځای پورې نه ختميږي، زما ستا مسئولیت خو تر دې ځایه نه ختمیږي چې زه د قانون پاس کوم، د قانون تر پاس کولو پورې خو زما ستا مسئولیت نه. راځئ کتاب ته مراجعه وکوو، قرآن ته مراجعه وکوو، حدیثو ته مراجعه وکوو، فقه ته مراجعه وکوو،
چې زما ستا مسولیت یوازې د قانون په پاس کولو خلاصېږي که د قانون په تنفیذ خلاصېږي چې دا قانون نه پاس شوی لم نه دی قانون خالی لیکل شوی دی مطلب مې دا نه چې خو څه کوې چې په پاس کولو یې هم ته نه خلاصېږي دا قانون باید نافذ کړي په دې ملت په دې ولس باید دا ولس محکوم شي د الله په احکامو باندې نو د دا دلیل چې بیا په قرآن خلکو خوا دی موږ خو قانون مثال زموږ څلورو پنځه سیټان دي په قومي اسمبلیو په دا کې چې موږ لس سیټان دي پنځلس دي دا ګرده یو سل دروه اویا څو سیټان راځي نو چې زه موږ خالي په دا دونه محنت کوو په دا دونه کې موږ یو قانون دا دی په دا آیین کې لیکلی دی موږ لیکلی دی نو چې خلک عمل نه پر کوي نو څه عمل درآمد خو بیا د ګردو کار دی نو په دی په دغه دغه اصطلاح ده صحیح ده نه عمل درآمد د ګردو کار نه ده عمل درآمد د قانون تنفیذ د مشخصو خلکو کار ده دا عمل درآمد په قانون باندې عمل کول چې دي دا قانون په خلکو تطبیقول دا د هر چا کار نه ده ملت خو دا ټول خلک خو قوانین نشي تطبیقولی قانون تطبیقونکې اداره خو مشخصه اداره وي هغه خو مشخص خلک وي چې قانون به تطبیقوي په خلکو باندې قانون تطبیقونکې هغه خو ټول خلک نه دي چې بس هر سړی د خپل کار کوي ما قانون جوړ کړی دی نو چې د چا څه خوښه وي هغه دا د الله د رسول صلی الله علیه وسلم سیرت نه ده د الله د رسول صلی الله علیه وسلم دی د نظام جوړونې طریقه او طرز دا نه وو ٹھیک سو قاری صاحب ډېر مننه الله دې قدر وکړه ډېره مهرباني الله دې تاسو ته مجر درکې محترمه داسې معقولې جالبې پوښتنې که هر ملګری راشي داسې پوښتنې مبین ته خالی یوه خبره یوه یادونه کوم چې زما به په دا نامه د انعام الله خان زما نوم دی سید انعام الله هغه زما نوم دی بس ورته چې په لس ورځې کې مې یو ورځ اوچته وه بس قاری صاحب دې بلاک کړې زه خو دې راوچتوم اوس م راتللی وای دا دې ولې راوچته نه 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 قاری صاحب کاری صاحب کاری صاحب نه بلاک ټیک دې ډېره مننه مبین خان کاری صاحب ډېره مننه قاری صاحب اجازه دې اجازه دې سوال وکړم یقیني قاری صاحب کملګری راضي او په دې رقم پوښتنه کې ډېر خوند کوي او ډېر معلومات ملګرو ته حاصلېږي الله دې دا ورور قدر وکړي او مهرباني وکړه سلامونه تاسو ته نیکې هیلې خدای دې کړي چې روغ او جوړ اوسئ قاری صاحب تاسو نه مې یو پوښتنه وه چې طالبان دعوه کوي په افغانستان کې چې موږ 100% حاکمیت لرو په افغانستان په خاوره باندې که دغه باندې لږ رڼا راته واچوئ قربانیان خبر زبه دا وایم قربانیان خو دا خو مونږ هر ورځ قربانی کیږو الله پاک دې په مونږ او رحمیږي الله پاک دې مونږ ته هدایت وکړي چې ټول ته دې غړې ته ما غړې ته چې مونږ تاسو وروره دا کار چې چا کړی هغه ته څه پیغام لري من حیث یو افغان یو مسلمان زه په ما یو افغان یا یو مسلمان په حیث باندې زه دا وایم چې هر چا کړی د ظلم کړی د بدی کړی دی چې هر چا کړی ده نو خدای پاک دې ورته سزا ورته ورکړي او امریکایي ملي ګوره امریکایي ملي شو دا کار کړی دی زه معلومات نه لرم زه په پښتنه وکم مبین صاحب زه به دې ورور نه پښتنه وکم زما د انوم ولې بدل ګوره تاسو وایي انوم در باندې ښه طالب زنده باد خو عام سړی مهرباني خو دا خدا فرق نه کوي خو زه خپل په نوم باندې راغلم دې خاطر کنه مال چې دلته بیا سوګ هغه ونه کوي او دا نوم یې ما بدلوي مبین صاحب نوم نه یې ما بدلوي خیر دا وروره ته تا نه بزه پښتنه وکوم هغه دا چې ګوره ته وایي چې دغه چا چې دا کار کړی د ظلم یې کړی د ګناه یې کړی د جرم یې کړی کنه او اوس دې سړی چې دا چا چې دا ظلم ګناه دا جرم کړی دا خلک یې وژلې دي دا خو قاتل نه کنه اوس که دې قاتل پسې زه ورغلم دا قاتل زه ووژنم مړې کړم قتل یې کړم زما دا عمل بیا څنګه بولې قاری صاحب زه به یو دا به درته د تاسو په لنډو ټکو به درته حل کړم کاسې قاتلانو پسې موږ وګرځو که نه په دې څلوېښت کالو کې د افغانستان موږ ټول قاتل استو باید موږ ټول اعدام شو زما کور ته یو څوک راځي زما ښځې ماشومان وژني اوس د دغې خلکو دا په بغلان کې یا نن په هرات کې دا نن ورځ موږ مختلفې پیښې لرو
دی خلکو د دغه ماشومان او د دې خزو وارث کرا چې ترزو یې راپورته کړی خارص بخنه سره خارص صاحب خارص طالب زنده باد اجازه ورکړه لړ لړ سوال کو سره کچته د دغه ماشومان او وارث راپورته شي دی اردو دی کمانډو دی سی آی په دی نورو ملیشو چې دغه ماشومان قتل کړی دی په دوی برید وکوي هغه ووژني تاسو دا عمل څنګه بولئ دا په حق دا او په نه حق لاند جواب راکړئ حق نه حق بس زب قاری صاحب زب د خپل د کورنۍ قصه درته وکوم ګوره خپل ډیر جواب راکړئ بیا قصه وکوي دا سړی چې د خپل ماشومان او قاتلان ووژني دا سړی په حق وي که په نه حق وي زما مایک نو مایک می دا کنټرول کنه زه خلاصو مغه بندې چې زه بندو مغه خلاصو نو دسه کار ده نو زه دا وایم نو مایک خلاص ده مایک خلاص ده خلاص لن جواب یو ور دا عمل په ادا عمل به حق وکنه حق به دا اوس هغه شخص بیا د کورنۍ قصه وکړه هر څه دا هغه شخص شخص اړه لري چې شخص ادامه شخص وجنی ک بخی دا هغه ته اړه لري کنه د غیب مثلا نو زه نه بخم زه نه بخم تاسو ما کور تاسو بخ خزی ما شمن په بم راو غورځوي زما خزی ما شمن په شهادت ورسوي زه نه بخم زه دی وجنم ما دا عمل حق بولی کنه حق بولی خدامه ولې چې دا په حق ده دا کپ ما وشي زم دا کار کوم او خو اوس د غیب ما سوال ته ځواب اصلي نقطه ته راغلی اصلي نقطه ته راغلی دا ملت چې راپورته شوی دا د طالب په نوم د طالب رهبری کوي دا ملت د امدین راپورته شوی دا زه چې طالب شویم زما په کور امریکایانو چاپه وای د افغان مخته و افغان مخته روان و زه نیولایم زما کور ته راغلی دا زما په کور چاپه وای زه طالب شویم قاری صاحب دلته دا مبین چې طالب شوی دا د مبین په کور چاپه وال شوی دا دا مبین مجبور شوی دا دا بل سړی چې طالب شوی دا دی دا زکه طالب شوی دا چې دا تا زندان ته وړای وو قاری صاحب ډیر بخنه سره زبرته ځان لګ معرفي کوم ګوره زما تر چې قومندان دی ماوین قومندان دی سارندوی او د طالبانو په وخت کې زه اوس درته دروغ نه وایم درته حقیقت وایم ولایت هم درته نه خایم چې په کوم ولایت کې ومه د کوم ولایت ته ولا عجیب خبره وکړه شاهین صاحب موبین جان اجازه غواړم بخنه سره نو چې کله طالب دغه حکومت راغی نو دا درته زه قسم کوي قسم هم در باندې درته به وکړم په قران باندې په لا اله الا الله محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم باندې قسم هم به درته وکړم چې زمونږ کور ته نن ورځې پورې یو عسکر یا وغه نه درغلی دا د خپل درته وایم دا د خپل یو درته وایم اوس دغه دایما سوال پاتې شو قاری صاحب زه وایم چې په 100% خوره باندې طالبان حکیمت لري نن په دغه نن ورځ کې په افغانستان کې سوال مې دلته ده محترمه طالبان په اویا 50% خوره حاکمیت لري خو اوس سوال دلته اوس بیا پیدا کی ما چې په اویا 50% حاکمیت لري دغه په کونړ باندې چې وروره توغندي راځي د پردی هواد نه ولې دوی یو غږ نه کوي ولې یو مخنیوي نه کوي ولې د خپل غږ نه جګی چې ولې دا توغندي تاسو را ولې په منګه علا پرین بالکل آفرین خو اوس ته غوږ ونی څه خبرې ته نو زما جواب درکمو خو کلاندو ټوکې کیرا کیرا ته خو به لنډو ټکو کې خو جواب ویل کېږي نه ځکه سوال او که وخت نه لري نو هلته کلام دي کېنه چې نه وخت لرم دلته زه وخت لرم دلته ګوره وروره اول اصلا دې نکتې ته متوجه کېدل پکار دي سوال دا ده چې دا توغندي ولې دوی ولې او دا توغندي د کوم وخت نه شروع شول دا توغندي د کوم وخت نه په دې خاوره ورېږي اولی وریږي راځي په دې وغږیږو راځي اصلا ګوره د امریکایانو مبلغین د امریکایانو ډنډورچیان هڅه دا کوي کوشش دا کوي چې د اصلي سوال ستا ذهن جزئی او فرعي سوال ته واړوي نه قاری صاحب بخنه غواړم زم بخنه غواړم ته صبر وکړه ماته غوږ ونیسه مداخله باندې کوي دوی کوشش دا کوي چې ستا دی ولس اذهان دی اصلی سوال نه فرعی او جزئی سوالونه ته واړوي تا د پاکستان سره د بارډر منیجمنت امضا قرارداد لاسلیک کړی دا تا د پاکستان سره تا په پاکستان خاوره خرڅه کړی دا تا په پاکستان پوسټه خرچی کړی دي تا
تاپ پاکستان بسته بسته کلی خرچ کړی دی، تاپ پاکستان دی ترخم گیٹ خرچ کړی دی، تاپ پاکستان دی برمل گیٹ خرچ کړی دی، تاپ پاکستان یعنی پاکستان ته کوم امتیاز د چتا ور کړی نه ده. دا دی یو خبره. دویمه خبره دا چې دی پاکستان دی توغندیو جواب ته ولی نشی ویلی. کله چې تا عاجز شي ته اعلان وکوه چې زه عاجز یم، زه دی توغندیو جواب هم نشم ویلی. او تا چې دی دغه دی پاکستان دی تیری په سر، دی پاکستان دی تیری په وجه، تا دا پنځه شپږ کاله کېږي چې د امریکایانو سره دی قرارداد لاسلیک کړی ده، دی هغه قرارداد د پاره ستا استدلال هم دا و چې د پاکستان د تیری نه باید زه خوندي شم. د هغې قرارداد له برکته تا په دې تیرو پنځو کلونو کې په لکونه انسانان ووژل، لکونه افغانان، یوازې تر شپیتو او یا زرو پورې خو ستا خپل سرتیری وژل شوی دی، د همدې قرارداد له برکته، د همدې تړون له برکته. دا تړون تا د دې په خاطر کړی و چې د پاکستان د تیری نه مونږ وژغورل شو. پاکستان په موږ تیری کوي، پاکستان مونږ خوري بباو ده، ځمکه رانه نیسي، راځي دغه د په خاوره رانه نوزي. نو تا چې د کوم څه دپاره تړون کړی و، د هغې تړون د وجې نه دی په لکونه انسانان ووژل، ولې هغه تړون تا خوندي کولی نه شي؟ که بیا دې نشي خوندي کولی، بیا یو کار وکوه، بیا به زه هغه وخت کې به زه د توغندیو ځواب ووایم. یو کار وکوه، هغه ده چې کوم تړون چې امریکایانو سره تا لاسلیک کړی ده، د هغې تړون له برکته دې په لکونه انسانان هم ووژل، او پنځه کاله دې د سولې دښمني مو کوله د هغې تړون له وجې نه. کنې امریکایان په 2014 کال کې دې خاورې نه وتل، دوی را ایسار کړل د دې وجې نه چې پاکستان په موږ تیری کوي. ته هغه تړون لغوه اعلان کا، تړون اعلان وکوه چې دا تړون زه نور نه منم، د دې تړون نه زه ووتم، ځکه د کوم مقصد دپاره چې ما تړون کړی و هغه مقصد حاصل نه شو. قاری صاحب که دغه یو کار کړی وای دغه ولسی سړی ته زه وایم بې طرفه ته، دغه نن چې بغلان کې مظلومان په توغندیو په توپونو ویستلي دي، پرون یې په غزنی کې ویستل، شل ورځې مخکې په هلمند کې، او ناروزانه افغانانو کورونه په توپونو ولي. لږ صبر وکړه، دغه توپونه که ټول راوړي یو دامې په دې پنجاب ور مخ کې لږ زره توره به مو کي، مخ به یم خسي و به مو وایي چې دغه د مونږ خو مقابله وکړه. سوال هم دا دی، ګوره مبین صاحب، مهمه نقطه دې مهمه نقطه ته تاسو اشاره وکړه، او مونږ په توپونه ولې خو دغه توپونه راوله دو خواته د پنجاب په مقابل کې. ګوره دا د سی آی مزدوران چې دي، سی آی روزل شوي ملیشې، دا چوتپون دي ولسته مېړنې دي. ته چوتپون دی ولسته میړنه یې چې کله د پاکستان توغندي راشي بیا ماته چیغې وهې چې اوس طالبه تم هغه وکوه، تم د خاورې دفاع وکوه. په هغه وخت کې چې د ولس وژلو ته میړنه یې، په ولس دیسي توپونه ولې، او د ولس په کور چاپې وهې، کمانډویان دې روزلي دي، کمانډویان یې بولې، دغه کمانډویان د لسو توغندیو دفاع نشي کولی، دا لس توغندي نشي دفاع کولی. او بیا نن حمدالله محب ټامی تللی و، هغې ویلی و چې موږ به د دې غچ واخلو. غچ د چا نه اخلې؟ سبا ته به چېرته د یو افغان په کور چاپه ووهي، ښځې ماشومان به په شهادت ورسي چې موږ د توغندیو غچ واخیستو. غچ که اخلې خو په سرحد در سره پراته دي، دا خو کوم په بله جزیره کې خلک نه دي پراته، دا خو ستا سره په سرحد پراته دي. غچ واخله، ورشه په یوه پسته فایر کا، یو پسته یې ووله، پنځه شپږ لس کسان به پکې ووژنې. یو دقیقه اجازه راکړه، دغه چې همدا طریقه ده که یو دقه اجازه را تل که قاری صاحب، کته دا کته خپل ولست میړ نه ای، خپل دا چاوت پون دی ولست میړ نه ای، او پنجابی ته دی کله چې پنجابی تو غندیر اول بیا ما ته بیا د ما ته چی دی وای طالب ته ولې دفاع نه کوي. قاری صاحب یو دقه ګوره، مودر الک صبر وکړه. قاری صاحب دا سوال په 2000 اتم کال کې لکرزین سوې، په 2011 کال کې چې ته ولې عکس العمل نه کوې؟ هغه ورته ویلي چې زه چې عکس العمل وکړم اخواته هم پښتانه وژل کېږي. ښه، اخواته پښتانه باید ونه وژل شي، لیکن دلته په هلمند، بغلان، قندوز کې د پښتانه وژل شي. پښتانه ولې وژنې؟ ګوره نو بین سه، پښتانه ولې وژنې؟ خو
دا د کومې پوښتنې چې دا توغندي دا میزایل فایر کیږي خو دې سره خو ته مخامخ په سل مترۍ کې پروت یې د کونړ په څوکو چې کوم ځای کې پاکستاني پوستې پرتې دي چې پوځیان پکې پراته دي د همدې سره مخامخ په سل 200-300 مترۍ کې دي د اردو پوستې پرتې دي نو ولې قاری صاحب بخنه یو کې یو دغه ماته مسواک راکې نو دغه د سیتو په څه ولس کې ولې خو هغه پوستې پیوله دی ولې هغه انتقام به واخلي اوس وخ راکوي را ورور امر سره مکه سوال کوي سوال وکړه خدای یو سوال کوم اوس خو افغان حکومت خو نه یقین دی اوس صح به طرف ده ماشاءالله نه خبر اوس خبر دلته د کنه اوس خو تاسو 15% داوا کوي د خاورې نو ول تاسو د خپل خاورې دفاع نه کوي سوال دلته د زدا در سوال کوم نو کړم دا طالبان خو نړیوال پولیس نه دی کنه یو ورته خو زه د امریکا او امریکایي جاسوسان درته ګونډا کما نو هغه خو د ګونډا کړل کنه هغه خو د ګونډا کړل ګونډا شو ګور اورم مونږ الحمدلله ګورې تک ځان ته افغان وایې تک ځان ته افغان وایې د امریکایانو د اته څلوېښتو هیوادونو ډالر د هضم کړل دا د یو پاکستان مقابله ختم مو کوه خدای دې ووهي دا یو پاکستان ختم د فکر د اته څلوېښتو هیوادونو سره لګیا یم دا ملت دا هیواد مې ازادۍ ته نږدې کړی ده کله چې دا هیواد زه آزاد کړم د سیاي د مزدورانو او د سیاي نه آزاد کړم د هغوی د منګولو نه وباسم بیا به زه څوک د نر ځای نر زوی وبولم چې هغه دې زما په خوره توغندۍ وار کړي ته مخامخ ور سره پروت یې ته په سل مترۍ کې پروت یې ور سره ته دې توغندي ځواب نشي ویلی زه اصلا په هغه سیمه کې واکمني نه لرم چې ته په کومه سیمه کې ور سره پروت یې زه په هغې سیمه کې واکمني لرم ته د هغې ځای نه ماته چیغې وهې چې طالبه ته ولې دفاع نه کوې او ته هلته مخامخ په سل مترۍ کې ور سره پروت یې بل خبر زویا ولس مدره ګور لک صبر لک صبر وک لک صبر ګور پورا تا تم ډیر وخت درک د طالب څخه د 15% فیصد لتان ونیول او تی کله ګونډک لري محکمه ته اوس پر لیا زندان ته وړل اغه نه پازا ټول د من شاو خا ګونډي هی وادونو کې نه څوک پیدا سي په غلطۍ کې د افغانستان خو ته پلندې وارو کې تسترګي ورته باسو جب کې ورته واچو مونږ تاسو غندنه مونږ په تاریخ پریخای اغه دروازه نړیوال پولیس رول نسم ادا کولای اوس 50 ملکونه دي ما هغه له ګریوان رانیولی دي او که دو خواته مې توجه سا ټول رانه خوسي کېږي اول یو هغه ښه ده چې وڅنډم لکه هغه ملاخ چې مرغه ونیسي او په دې پای پای کې وهي نو کله چې هغوی سره زموږ معامله خلاص ولا بیا ډاډ او اطمینان در کوم بیا راشي موږ نه پوښتنه کولی شي چا شخصی حریم ته مزه مونږ ګوره تر اوسه تا ته څه نه دیلی وخت چې مونږ تا ته د امریکانو دلال نه وایو دلته راغلی د بې طرفه په نوم باندې د امریکایانو دلالي د پاکستان ګوډاګۍ نه ده ویلی نو خو ګوره بې طرفه وروره د پاکستان ګوډاګۍ ته ماته ځکه نه سي ویلی چې مستنطقین د تا په حکومت کې راغله هلته د کابل ادارې ته ته ماته ګوډاګۍ ځکه نه سي ویلی چې اشرف غني د خپله ځان سره پیغلو د جی ایچ کیو ته ویوړلې ته ماته غلام ځکه نه سي ویلی چې یو بس حدود د کراس کړل نور واخ نه در کوم قضاوت د دولسو کې ته راغلی شخصي حریم ته دغسې بې طرفو خلکو افغانستان وران کړ هیڅکله هغه څوک سه چا وویل بې طرفه یم طرف به یې یا به د طالب په طرف کې درېږي یا د حکومت دا بې طرفه بیا پکې له کومه سو دا خو نوی تنظیم جوړ سوی که څنګه بې طرفه څوک دي خو یا به امریکایي غلام یې او یا به نر غوندې د طالب تر څنګ درېږي له هرې کړنې نه به یې دفاع کوي د طالب په څنګ کې به درېږي تر څو د دغه خلکو نه موږ انتقام اخلو دا بې طرفه څه شی سو دا کوم تنظیم ده
بے طرف امانات شاید بے طرف ہے مبین صاحب نا وخت هم دی دغه دوه درې ملګرو نه دا کوم ملګری چې دلته په سټوډیو کې دا د اعلان لاړ یو سوال را واخلم نو بیا لایف باندې وخت مو پورا دا مهرباني نوبت بزمای هو مهرباني مبین صاحب انجینر صاحب قاری صاحب ټول ته سلامونه وړاندې کوم د دې وکي شروع جوړ وایست موضوع اړوند باندې بخپن نظر وړاندې کوم زار وخت مخالف نظر ما خو په ادبیاتو باندې د غیر وخت زما تکیه ز اس وخت په کلمات نه کوم لاندې کوم مهرباني او نظر نه ته موضوع اړوند باندې خو زما نظر دغه د افغانستان کې چې څه روانه بدبخت د دې ټولو مسول چې د طالبانو په غاړه دی هغه وای بمبارین کیږي که چاپی وهل کیږي که سرک غاړه بمونه راخلاصيږي دا ټول مسولیت ځکه د طالبانو ته په خورا پراخه کچه باندې ولسی وړاندې حکومتونو مخکینی حکومت امید کرتی حکومت اشرف غنی حکومت د صلح پر مخکمه ده او د کراتو باندې طالبانو په کراتو باندې چې د صلح رات کړی ده ورورا تاسو خبرې مونږ واورې دي نو تاسو طالبان د دې مسول ټول ارزه مسول بولای نو دا بس تاسو خپل شخصي نظر دی ما مخکیم ویلی و چې اصلا امریکایانو یا د امریکایانو رسنیو امریکایي مبلغینو پروپاګانچانو هغوی دا یو کار وکولو چې د موږ ولس په ذهنونو کې په ځای د دې چې دلته اصلي سوال مطرح شي په فرعي مسایلو دا ولس مصروف ساتلی ده اوس که چېرته چا نه پوښتنه وکوي چې طالب نه وای نو دلته به جنګ هم نه و اوس سوال خدا نه دی سوال خدا دی چې دا امریکایان ولې راغلي دې خاورې ته او چا راوستل او څه کوي زما په دې خاوره کې او بیا ډیره ساده او غیر معقوله خبره دا ده چې طالب دې جنگ بس کینو امریکایان به ووځي دا ګوره دا خو دغه امریکایانو د امریکایانو مزدورانو دغه پروپاګند وکول خو موږ تاسې عملا ولیدل دا ډیر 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 یو غیر معقوله خبره ده چې امریکایان طالبان دې جنگ بند کړي امریکایان به ووځي امریکایان دومره ساده دلته نه دي راغلي امریکایان په زور راغلی دي په خپله خوله وایي چې د چا په خوښه خوښه نه راغلي یو نه د چا په خوښه د دې خاورې نه وځو په زور راغلی وو په زور به وځي امریکایان د عراق ته په زور راغلي وو اوس د عراق پارلمان د امریکایانو د وتلو لایحه تصویب کړه د عراق د لومړی وزیر چیغې وهي چې امریکایان د موږ د خاورې نه ووځي ودې باسي که نه عراقیان دې وباسي په خوښه پارلمان دې وباسي امریکایانو دا ګوره دا ډیر یو د ساده خلکو خبره ده او ما مخکې ویلی و چې دوی هڅه کوي چې د اصلي سوال نه د خلکو اذهان په فرعي او جزئي مسایلو مصروف وساتي انتخاباتو ته ودرېږه انتخابات وکوه اشرف غنی ویلی و چې زه طالبانو ته چیلنج ورکوم زما سره د انتخاباتو ته ودرېږي نو ته ماته څه چیلنج راکوې نو چې ته ماته خپله د دوه نیم زره سفاره دم نه دي وړي هغه خپلو خیاطانو هم ووټ نه ده درکړی هغه ورځ مې خیاطان بیچارهګان هم ډارېدل و د کور نه راوتله هغوی هم ووټ نه ده اچولی دا کوم دی چې په ارخ کې رایې سر کړی و د هغې خلکو ووټ اچولی دا دوه درې زره رایې دې وړې وي نور تا ته رایه چېرته درکړې ده زاهد افغان وروره لنډه پوښتنه وکولی ده بیا ملي دسترخوان خو نوی جوړ شوی ده چې شروع شوی ده یقیني کار ډیر خراب دی د سرخان سره مهرباني وکړه ظاهر یو بل غوړه پروژه غوړ قرارداد د مزي باغ خلک وکوي چې هغه ستر جنرال مبین صاحب انجینر صاحب قاری صاحب السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وعلیکم السلام نه به طرفه چې راغله و قاری صاحب دې ته خوای ما چې بیا خبره تکرارو ما چې نختزان پوری دروازه تمام سمراو تو په تیاری و ټانګو رادارو د څه به خپل کاله تا سره د زمانه دا هله اوس مکه چې سرحد نه دفاع وکم دا یو قاری سره بل خبره دا کوم چې مخکې مې غوښتل چې دا په خور کې چې کوم قضیه شوې ده چې دا رسانه اوس په کې ورکړي دا او پای چې طالبان یې څه کړی دي هغه دوالي دفتر ته راغوښتي وا هدف مې مقصد مې بل زیاده قاری صاحب لک سره خبره رانه کیږي دوالي دفتر ته راغوښتي او بیا چې دا د رئیس جمهور سره ملاقات وکي د غاتل اسکار قاری صاحب په افغانستان کې یا وجبه د اسلامي امارات په وړاندې د امریکایانو د کابل د ګډاګي ادارې و بل جبه د غیر رسنۍ او د عطل اسکان نیولې و زهرجن تبلیغات قدیس صاحب په وړاندې باندې وکړ
اوس دغه وایم یوه سزا چې اسلامي امارت سلو تلویزیون ته د قندوز په قضیه کې ورکړه چې هلته ډېر غټ تهمتونه ولګول. قندوز په فتحه کې تلو تلویزیون ډېر غټ تهمتونه په طالبانو باندې ولګول، دروغې ویلې هلته طالبانو، بالکل سزا ورکړه. بلا خبره دا کومه قاری صاحب چې اسلامي امارت به کله د دغو په وړاندې اقدام کیو، دغه خلک به په خپل ځای باندې کینی چې دا اتلس کاله دی او زهرجن تبلیغات وکړه دغه ملت په وړاندې باندې اذهان د خلکو خراب کړ. او قاری صاحب تاسو ته خو بهتره معلومه ده چې تبلیغاتي جګړه چې چا د اسلام په وړاندې د مسلمانانو په وړاندې کړې ده، د دین په وړاندې کړې، رسول الله د مکې په فتحه کې معاف نه کړ، معاف شوي نه دي. نو دغه خلکو په وړاندې به اسلامي امارت کله اقدام کی چې دغه خلکو ته بالاخره یو تصمیم ونیسي چې دا نور د دیو د تبلیغاتو مخه ونیول شي؟ قاری صاحب سوال مې دغه وړې مننه چې وخت محترمه زاهد افغان صاحب الله دې اجر درکې. محترمه ګوره، زه به یو ساده مثال درته وایم. ستا تا یوه قلعه جوړه کړې ده، غاټه قلعه دې جوړه کړې ده، دغه قلعه قلعې ته دغه کور ته سپیم راځي، نور حیوانات هم راځي، ته لګیا یې ځان دې مصروف کړی ده، یو ځای کې دې یو سپیرا ټینګ کړی ده، بل ځای کې دې بل سپیرا ټینګ کړی ده، بل ځای کې دې بل سپیرا ټینګ کړی ده، وهي کوتکې دي او درځای ده او غپ و دپ ده، دغه شیان دې شروع کړي دي. نو اوس دغه به د ستونزې حل وي که د ستونزې حل به دا وي چې هغه د کور دروازه چې په کوم ځای دا سپی را ننوځي هغه دروازه بند کړي. د ستونزې حل دا ده چې هغه دروازه بند کړي، دا سپی به ټول منع شي، دا به خپله بند شي. یا مثلا ته د یوې ونې لاندې پروت یې، هغه ونې ته هغه راځي، یو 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 مارغه راځي یا یو حیوان راځي، تا په تکلیف په عذابوي. نو اوس ته په دې نه یې قادر چې هر وخت دا مرغه د ونې نه وله دا دی، خو لنډ حل یې دا ده چې دا ونه کاټ کړه، دا ونه دې بېخه ووهه. نو د ستونزې اساسي حل دا ده چې د سیایې دغه روزل شوي جاسوسان، دغه روزل شوي رسنۍ، دا که چېرته موږ یوای وه په یوه یوه پسې ګرځو، دا به ډېر وخت و اخلي، د موږ وخت ضایع کیږي. موږ تمرکز باید په دې وي چې دغه واکمن ټیم باید د منځه یوړل شي، دا واکمن ټیم باید د خپو وغورځول شي، د ټولو بربادیو، د ټولو فسادونو، د ټولو فحشاو تر شا دغه ټیم ولاړ ده. که دا ټیم د خپو نه وغورځول شي، دا ټول فسادونه به د منځه لاړ شي. امریکایي اشغالګر دي چې دلته د ټولو فتنو زیږنده دي، موږ باید تمرکز د هغوی په وتلو وکوو، په هر قیمت چې وي، که په سوله وي، که په زور وي، که په هره طریقه وي، امریکایان باید د دې خاورې نه ووځي. امریکایان چې د دې خاورې نه ووتل، دا د کور دروازه به بند شي، دلته به بیا نه سپی راتلی شي، نه به په ژواک دغه تبلیغات کوی شي، نه به طلو کوی شي، نه به شمشاد کوی شي، نه به بل کوی شي، نه به دا د سیایی روزل شوي مزدوران بیا خپله اصلاح شي، خپله به سم شي. ډېر اعلی قاري صاحب، ملي دسترخوان مهرباني وکړه، ډېر په زړه پورې جواب. ملي دسترخوان سلامونه تاسې ټولو ته، لیدونکو ته، کتونکو ته مننه د وخت را کولو نه. قاري صاحب، دغه پرون یا نن چې کوم شهیدان شوي دي، دوی ته جنت پردوس بازوانګانو ته د زړه صبر باقي دی، الله موږ داسې دا د سونه وساتي. دغه خو ګوره، کله چې دا میډیا ته وخیږي خلک خبرېږي، دغه د اتلس کاله دا قتلونه روان دي، کېږي په دې کلو کې، دغه د ښار خلک، دا د ولسوالیو خلکو ته د مسلمان فکر نه کوي، د انسان فکر نه کوي، چې د دوی صرف هغه خلک چې ښار کې مري هغې ته انسانان وایي، نور چې په دې دیهاتو کې په ولسوالیو کې شهیدان کېږي هغې ته دوی نه حسابوي. دا خو یو یو میډیا ته راوځي، داسې محلونه دي چې هغې کې نه تلیفون شته، نه میډیا شته، روزانه دا غلامان خلک شهیدانۍ په دې هغه کې. دا د یو هغه. او بل سوال مې دا دی قاري صاحب، لکه تاسې وایي چې موږ اپ میډیا دولت کا بدلېږي، دغه دولت کا بدلېږي، دې کې خو بعضې خلک دي چې زخت ډېر د قاری صاحب محترم، هغه ویډیو کوا چې کوم درمند سوځیدو زه کوا خم مرستی شبو کده، تر څو ټول ولست دغه ویډیو مو هیر نه شي رښتیا ده. بالکل، د مونږ همکار هغه د ویډیو چې طالبانو کوم درمند سوځول هغه ویډیو دی راوچی، سبحان الله، د غار مزدور رسنۍ مونږ به تاسو د هر سپینسترګۍ په مقابل کې دریږو. د مونږ همکار د سټوډیو نه مهیله داد چې الله مو عزت وکړي. خیر، په دې وروستیو کې ټولنیزو رسنیو کې د دښمن تبلیغاتي پاڼو
د لوګر د مرکز د سرسنګ سیمې د اوسیدونکو مجاهد مصطفی انزورونه خبره کړل او ورسره په یو نامعلوم ځای کې د سوزیدلې درمن انزور هم خور کړ چې ګواکې دا د ملکی خلکو درمندو چې د همدې مجاهد له لورې سوځول شوی دی. دا چې حقیقت څه دی په همدې اړه د الاماره سټوډیو همکار له مجاهد مصطفی سره مرکه کړې چې ستاسې پام ورته را اړو. السلام علیکم ورحمۃ اللہ قاری صاحب محترم کته مختزان را معرفی کی. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اللہ پاک دی وسط اورورا ز مصطفی د لوګر ولایت مرکز د سریسنګ وسیدون کی امرورا. محترم قاری صاحب د تا انزورونه په سوشل میډیا کې خکته پورته کیږي حتی د قابل ادارې رسمي پانو هم نشر کړی دي. آیا دغه درمن حقیقت کې تاسو زورې ده که د دښمن تبلیغات دي؟ رسی بالا پاک دی وسط نو څنګه چې تا د مون کلیواز زمونږ ورور سره عبدالرحمن سره خبره وکړه نو غو ته تم دا خبره وکړه درته ویلې چې مونږ څوک نه درلودل او به کسه ومه نو عبدالرحمن ورور راغی مونږ سره څوک نشته کومک وکړي شپږګونه پر مجاهدین راغلو د سره کومک وکړو او غنم سره راټول کړل او دا د دښمن تبلیغات دی. دا هیڅ حقیقت نه لري. اوس مونږ تاسو په هغه ځای کې ولاړ یو کوم ځای کې چې ما تصویران باسلی وو دا هماغه ساحه ده او هماغه درمن ده. ولس دی مونږ ده مونږ دی ولس یو. نو څوک داسې کېدای شي څوک راسي خپل درمن ته ور واچوي؟ دا خو امکان دی نه لري چې دا څوک داسې کار وکړي. نو د ولس همیشه مونږ خدمت کړی ده او خدمت کې یو انشاءالله. مجاهدین څلوروي ساعته هلته پیری کی او مجاهدین د دغه لپاره دي چې عامو مسلمانانو ته دښمن له شره د غلو له شره د پاسیدینو له شره په امن کې وي. مننه محترم قاری صاحب. راجی صاحب محترم کته مقتضان را معرفي کی. زه عبدالرحمن میګم یو ملام رسول زو يم د لوګر ولایت د سریسنګ د کلی اوسیدونکی یم. په سوشل میډیا کې د تا د درمن انزورونه پورته کیږي چې دا مجاهدینو سوځولای دا آیا دا حقیقت لري؟ نه ورور دا سر څه دا غکړی دا تبلیغات کړی دي. د ما درمن الحمدلله جک جوړ دا تناو ما په وس مې نو پر بلار مې څو کس مجاهدین را سره راغله دا را سره راټول کړ الحمدلله خدای پاک دې دوی ته جنتونه ورکي. سه عبدالله کوم ان شاء الله به دې صحه کې نو ور لګیدلای لا تر اوسه نه دي چا درمن سوې دا او دا سر چا ویلې دا دروغ ویلې دي. دا څه څه وی وای دلته خو به یو ور چوي یا به سوکه به وو یا به یو تورم زکه به وو دا شاخ علاقه وګراغه ایست بل درمن ده او بس د مجاهدینو برکت ته د خلک دلته خو ژوند کوي ولې په دې باندې څلری ساتل د ګرځي دوی ور ول الحمدلله صحه ښه په امان ده نه غلطه نه غدوس ده نه خسته نه بدسته. نو دوی دې خدای ډیر خیرونه ورکړي ځل غټ کړام نه خلاص کوم ما سره ادنیخ نه دي با باران و نو دغه د پاره دوی سره کومک سو او بد شهر سره راټول کړ غنم خدای پاک دې دوی ته ډیر خیرونه ورکړي. مننه ناجي صاحب خیر اوسې الله دې وساته. قاری صاحب یو شي ته توجه دې تاسو مرا غواړم او د دې لایو د ګډونوالم ګوره دا طالب چې وغه کې دا هغه طالب دا چې کوم انزورونه دې د پرسنوي کې خبره شي او د درمن دغه ګډې ور سره وي او د وړل ترشل تا نو اماغه سړی دا ویډیو کړی دا چې بیا په دې کې څوک منافقت گنجائش بیخی ګورنستا الحمدلله اماغه کسان چې کوم تاسو انزورونه خبره کړیو او مشهور رسنه دا خبره کړه هغه توایم تو قلعانت په غاړه کې واچوي او شرم خو تاسو لرینه کزه دي تاسو په جای وای او د سر وسواسه وای وای مبین صاحب دغه رسنه دغه رسنۍ یا دغه د خیاطان چې دي دوی نه شرم لري نه سرې کرښې لري نه ارزښتونه پیژني نه رسنیز اخلاق پیژني. یې د وظیفه او کار دا ده چې په یوه پوسټ یو په یو په یو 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 خام مواد راټول کړه د هغې نه یو شی جوړ کړه په هغې هغې معاش واخله په هغې یو امتیاز واخله بس نوره خبره ختم شي. دی جیب ته ډالر واچوي دی جیب ته شی واچوي نور خبره تیر شو ختم شو نور نه دی پدې کې د چې پد پسې دروغ رښتیا شو که پد پسې دروغ رښتیا کې د خپل د دای مزدور ده د خپل مزدوري باسلې ده خپل مزدوري جیب ته اچولې ده تر لاسه کړې ده نور که دروغ پسې رښتیا شو لم خپل کار ده دیغه او که هر څه کېدل که کومه رسنۍ پسې دروغ رښتیا شو لم نه دی د خپل حیثیت په خبره کې دی نه دی استری کر خلری نه رسلیس اخلاق لري نه دی د شهر خبره کې دی دوی یوازې دوی ته یوازې اجوره مهمه ده اجوره تر لاسه کړم بس خبره خلاص شو. علامه عزت او قدردان شي قاری صاحب زمن ل کار لرم تاسو را یو جایزم خدای پامانه کوم او ملګری نه مولا ده السلام علیکم علامه سپارم اجازه ترا کوي قدردان شي علامه عزت کوم.
ویډیو بند کړه نور دا رسنۍ چې دي دا خاصم خدای وهلې دي دوی خو کلم حقیقت نه دی ویلای او زیاتره وخت کې دوی دغه سوچ کوي چې په افغانستان کې کوم ځای کې یا بم واروزی یا کوم بل شی وسی د دروغو هغه جوړوي چې ټول ملکي خلک وو او یو څو ماشومان وو پکې بیا چې حقیقت کې په ملکي خلکو باندې په ماشومان باندې به نه وغورځېږي د هغو نه بیا دوی تښتي او حقیقت نه وایي ځانونه پټوي او داسې یو دروغ جوړوي د دې مثال عین دغه د ملي اردو مثال دی ملي اردو نه چې پښتنه وو کې چې عورت ولې دغه ملي اردو ته تللی د خپل افغانانو شهیدان کوي د خپل افغانانو په کورونو باندې دغه خارجي خلک وخېجي یا د پیچر ملکونو کفار په دې خپلو افغانانو ولې وخېجي ولې د دې کورونو ته ورولې ولې د دوی هغه حیا او ناموس د پښو لاندې کوي نو دوی بیا هم دا خبره کوي چې موږ مجبور یو کار نشته زموږ په دې 1000 روپۍ د پاره لګیا یو دغه د رسنۍ والا هم په همدغه مجبوریت کې اخته شوي دي نه له خدای نه ډارېږي نه رزق له خدای نه غواړي صرف رزق هم په همدغه کې داسې دروغ وایي رزق په همدې کې داسې د افغانانو حقیقتونه پټ کړي رزق په همدغه کې دا د دوی او د ملي اردو اړه دواړه یو قسم باندې فخر روان دي هغوی هم په همدغه نیت باندې دي او په همدغه دلیل نیولی دا چې موږ رزق څنګه واخلو موږ څنګه د خپل ژوند سرته ورسو نور نو اله العالمین دی په افغانستان کې امن راولي اله العالمین دی افغانان نور دغه خلکو د شر نه وساتي او الله پاک دی افغانان په خپلو کې په محبت او کولوري باندې سره موافق کړي افغانستان کې د الله العالمین دایمي صلح راولي الله دی افغانان په صلح امن باندې ونازل او په اخر کې خپل یو متعارف داس باندې کامیاب خوشاله